نن تاسو په دې ویډیو باندې صرف او صرف د ډېر لپاره کلګو چیر تاسو د ډایریکټ نریشن او انډایریکټ نریشن دا مکمل کورس د الپ نووالي هی پوري په پختو کې زده کوي او ځان په پوي کې زیږ چې د ډایریکټ نریشن او انډایریکټ نریشن نتازو ته یو غټ مصیبت جوړ شوی یو بلاد ته درته جوړ شوی وه ان شاء الله نن دې ویډیو د 14 نه بعد ګارانټي در کوم چې نه وړاسته اوس په اړه ټینشن وینه موصيبت وي او نه به یو غټه بلاوی زګ چې په یوه ساده تریکې در تخم په سیمپل انداز در تخم چې هر څوک یې پویدل شي او هر څوک تفاده غوسته لشي حتی چې واړه واړموشمانه همز د کول شي ډیر پان ساده انداز বজد کوي او فارمولې سټراکچر رول وغیرہ د دې هیڅ یادولو تم ضرورت نشته بستا سو هیڅ خواري مکه او ځکه چې تاسو وزې کوم خوړی او مهنت وکړه اما کړه تقریبا درې سلور هفته زبده کې لګیاوم موایل چې زاد آسان نه آسان کوم چې هر یو کس د کولشي او هر یو کستي فایده غوسته لشي ناو لټس ګټ سٹارټډ اوپن یور ایز ان ایرز لسن کیئرفولي بیکاز وی ار ګوینګ ټو ایکسپوز د انټروډکشن اف ډایریک سپیچ انډایریک سپیچ د ټول لمغ خلک دلته اوس مونږ دکو د ډایریکټ سپیچ او انډایریکټ سپیچ د انټروډکشن په باره کې یعنی د تعارف په باره کې چې ډایریکټ سپیچ او انډایریکټ سپیچ دا څه شی ده د تاسو ضرورت ولید او دا تاسو په کمزکی په کار راتللې شي د دې تاسو اخیری په کمزکی فائدہ غستل شي د ډېر وخراسې مونږ تر زیاتو کسانو کمنټس راتل تاسو بار بار د غوښتل چې په ډایریکټ سپیچ او انډایریکټ سپیچ باندې هم یو ویډیو جوړه شي نو د دی دې نه ما د معلوماتو چې را د دا ډایریکټ سپیچ او انډایریکټ سپیچ د زیاتو خلکو لپاره یو غټ مصیبت د یو غټه بلات ورته جوړه شوي خدانه نه بعد یعنی د دې ویډیو د کتل نه بعد ان شاء الله په ګارانټي سره راتم 100% ګارانټي در کوم چې نه به تاسو د لپاره مصیبت وي نه به تاسو د لپاره بلاوي زکه چې تاسو په ځان باندې کوم خواري او مهنت دی هغه ما کړی دی بس تاسو صرف د ویډیو وګورئ او د دې ویډیو د کتل نه بعد د ډایریکټ نریشن او انډایریکټ نریشن په باره کې وا تاسو په ذهن کې به هیڅ او پښتنه نه وی هیڅ او سوال بنوي او تاسو ټول مهربانيو کوي د انټروډکشن تر تعارف ته لکه په توجه سره وګورئ او په دې باندې ځان پوي کوي ځکه په دې ډیفینيشن تعریف باندې پويدل او تاسو ذهن کولا ودل د ټولو مخ کې ډایریکټ سپیچ او انډایریکټ سپیچ په یاد ساتي چې دا نریشنز هم وویل کیږي یعنی ته ډایریکټ سپیچ ته ډایریکټ نریشن هم وویل شي او انډایریکټ سپیچ ته انډایریکټ نریشن هم وویل شي کته و ډایریکټ او انډایریکټ سپیچ هم صحیح دی کته و ډایریکټ او انډایریکټ نریشن هم صحیح دی او زه غوړم چې تاسو ټول لګرانه زدي شي او غوګونه کولا کوي دته دا نریشن اولي ویل کیږي ګوره ټول کې سا ټوله خبره پوم دې کرا غونډه شي په دې یو لغز معنی ځان پوي کوي او تاسو ټوله مساله حل شو د نریشن څه مطلب ده د نریشن مطلب ده نریټ کول اوس نریټ کول څه ده وي د نریټ مطلب ده بیانول بیانول څه ده وي د بیان مطلب ده یو خبره کول چاته یو خبره کول یعنی فار ایگزامپل تا په یو ځګي او خبره واوریدله تا ته چا وکړه یا بل چا ته یو بل کا وکړه ته دغه خبره راوړې ماته کې یا بل خپل ملګری ته وایي یعنی تور دغه خبره نریټ کې تور دغه خبره بیانې دغه بیانولو دغه خبرې کول دوه طریقې دي په دوه طریقو سره دغه خبره د بل کس د خولي خبره خپل ملګری ته کاول شي اغه تاسو وایي اغه دوه طریقو ته ویل کیږي یو ته ویل کیږي ډایریکټ نریشن یا ډایریکټ سپیچ بل ډول کې انډایریکټ نریشن یا انډایریکټ سپیچ دا غو دوه طریقې دي یعنی ته به د خبره ماته به یا ډایریک او یا به ماته انډایریکټ هوس ډایریکټ ستوي او انډایریکټ ستوي کله مانیزان پوه کاين ډایریکټ نریشن په انګلیش کې دی ډیفیینیشن د سره ډایریکټ سپیچ ریپیټس اور کوټس د ایکزیکټ ورډز سیم مطلب دی मतलब ادارې په ډایرک نریشن کې یا په ډایرک سپیچ کې مونږ د بلکاس د خلیل خبره هو به هو چې څنګه هغه ویلې او ما غره خلو او پرې بلکاس باندې سپارو بس دې تول کې کې ډایرک نریشن یعنی ډایرک ورته خبره کوو بلکاس مونږ ته څنګه خبره وکړه او ما خبره راوړو سره ملاوت ورکنو او پرې بلکاس سپارو خیر بس تاسو په الحال اومده په ذهن کېونی سه نور به تاسو په خپل پوهیږي इन डैरेक्ट नरेशन इन डैरेक्ट नरेशन द डायरेक्ट नरेशन उल्ट दे अपोजिट लगसंग गुरु डिफीनेशन दें रिपीटिंग आर कोटिंग अ पर्सन यूजिंग युर ओन वर्ड्स پدایریک نریشن کې مونږ ته چكلي او کس څنګه خبرو کې او مغه خبره مونږ راوړو او بلکسمان سپارو سبدلون ورکینا کوو او په انډایریک نریشن کې به مونږ بدلون کوو د او مغه د خلی خبره دا خو مونږ ورته په خپل الفاظو کې وایو یعنی انډایریک ورته نو دایریک خبره ورتن کوو یو وړا شاندې خلاصه دا تاسو ته هم زده کړل د ټول لمخکې مونږ دا زده کو چې ډایریکټ سپیچ تا او انډایریکټ سپیچ تا تاسو نریشن هم وایلی شي د نریشن مطلب دی نریټ کول د نریټ مطلب دی بیانول د بیان مطلب دی وایل یو خبره کول غواړتا لکه تاسو له اوس خبرو کې او تاسو خبر او ورېدل او دا خبره تاسو په بلکاس مناسباره اغه کوي ان نریټ کوي ورته بیانوي ورده نو دغه بیانولو دوه طریقې دي یو تو ولکي ډایریکټ نریشن بل تو ولکي انډایریکټ نریشن اوس ډایریکټ نریشن سره وي او انډایریکټ نریشن سره وي پدائریک نریشن کې مونږه هو بهو څنګه چې مونږ ته اکاس خبرو کې او مغه خبر راوړو او بلکاس مان سپارو او په انډائریک نریشن کې مونږ د سینې کو پ انډائریک نریشن کې مونږ د او مغه کس خبره دا خو مونږ دا خبره بلکاس ته په خپل الفاظو کې بیانو بس اوس کې تا صرف داهه کړي وي بس دا غاټه خبره دا نور به تاسو په خپل پوي غي فار اګزامپل زه تاسو درلم او ما ته ویل راځي چرته په چکر لاړو اوته وینا ير از هودر ستळे او ماته خوب راځین نوزستانه را روان شم بلار کی ماته یو بل ملګری په مخ راغی او ماته ویل څنګه چلې دا د ځان سره را روان نکو یعنی تا خې چې ولې دغه پرې غوسو او ریم ځان سره را روان کړو نو اوس داته چې ماته کوم خبره کړی دا ځماتہ خوب راځي د دې د بیانولو د نریټ کول ما سره 2 لارې دي دوه طریقې یبه ورته ډایریک ویم یبه ورته انډایریک ویم یعنی یا بزلتا ډایریک نریشن استعمالوم یا انډایریک نریشن استعمالوم کچرتہ د تا, تا چې ماده کم خبرو کړه ما ته خوب راځي دا ورته په ډایریک نریشن کې بیانوم زبرته سم ویم زبرته دسم ویم ہی سېډ ټو می آی ایم فیلینګ سلیپی دی سنټنس مطلب داره چې راغه خو ما ته ویل چې ما ته خوب راځي دا ډایریکټ نریشن دی زور دا, دا په انډایریک کې هم ویل شم دسه ورته ویل شم چې هغه ته خوب ورته هی ټولد می دټ هی واز فیلینګ سلیپی دویم سنټنس کې هم دی دا انډایریک نریشن دی او دی مطلب داره چې هغه ته خوب ورته پا ډایریکټ نریشن کمه مرته څنګه ویل پا ډایریکټ نریشن کمه مرته دسی ویل چې هغه ویل ما ته خو برازي په ان ډایریکټ کمه مرته څنګه ویل په ان ډایریکټ کمه مرته دسی ویل چې هغه تا خو برتو بس دغه پرخ دی په ډایریکټ او په ان ډایریکټ نریشن کې اوس دا ما چې تاسو کوم خبره وکړه د ډایریکټ نریشن او ان ډایریکټ نریشن په باره کې کچارت په دې خبرومانی تاسو 50% هم پوهیويسته نو بیا مبارک شه اوس د ډایریکټ نریشن او انډایریکټ نریشن کې می جملې سي دي دا و تاسو په خپل convert کوي ماتور کې هیڅ ضرورت نشته زبر ته بس صرف معمولې شارادار کوم نور ټول کار و تاسو په خپل کوي زه امید کوم چې ډایریکټ نریشن او انډایریکټ نریشن خوب تاسو پیجن دی لیوي چې ډایریکټ نریشن ستوي او انډایریکټ نریشن ستوي تاسو موږ زوړ example په سکرین باندې ښکاری ہی سېډ تو می i am feeling sleepy aw baldasare he told me that he was feeling sleepy pare ki us direct kam de indirect kam de do bane sentence the direct narration de aw dwem sentence the indirect narration de pare ki aw dir zat aham point de aw dir aham khabar de pare manizan khama khap wi gay دلبهس موږ دې سیکارو کو چې دا انډایریکټ نریشن چې کوم دی دا دویم نمبر سنټنس دا موږ د دې زنه غیب کو ځکه چې دې سره زموږ هیڅ کار نشته اغه مهمه خبره او مهمه پوینت ا صرف په ډایریکټ نریشن کې ده او اغه مهمه پوینت څه شي ده مهمه پوینت دا ری چې دا خبره په یاد ساتي چې په ډایریکټ نریشن کې یا په ډایریکټ سپیچ کې درې دوه حصے دي دوه پارټ سي دي یو ته ویل کېږي ریپورتنګ ورب دوم ډول کېږي ریپوټډ سپیچ اوس ا ریپوټینګ ورب کوم دی او ریپوټډ سپیچ کوم دی دا په جنډل پکار دی اوس د سې کارو کې چتا سو ټول را نیس دي شي او خپله توجه سره واورایې انوټډ کاماس خو په جن نه کنا انوټډ کاماس دا د چورتي اشاره کوم د ټول کېږي انوټډ کاماس په کې چې دنه کوم سینټنس ته کوم لیکلی صحیح نه ما چې دې کرلتا وکړه د دې ډول کېږي دا یو پارټ دی یو هیصه ده او دې هیصې ډول کېږي رپورٹډ سپیچ او د دې نه بار چې کومه هیصه ما چې دا, دا سره کر خطا وکړې دې ډول کېږي ریپورتنګ ورب بس دا یو مهمه خبره ده دا ځان سره په یاد ساتي کچرت هم درنوسو پښتنو کې چې شاو ما ده وایا چې رپورٹډ سپیچ سره ته وي بستاوس جواب بداوی چې په انوټډ کاماس کې کوم سنټنس راځي اغه تولکېږي ریپوټډ سپیچ صحیح ده انوټډ کاماس کې دې تولکېږي ریپوټډ سپیچ او ا رپوټینګ ورب سره وي مات ده وایا نو ردی جواب بستاوس داوی چې انوټډ کاماس نه بهر دې تولکېږي رپوټینګ ورب نو زه امید کوم چې ا رپوټینګ ورب او ریپوټډ سپیچ دا ب تاسو په جندلې وی صرف د دا ډایریکټ نریشن ښا د دو دوه پارس کېم دي د صرف او صرف په ډایریکټ نریشن کې دی په انډایریکټ نریشن کې دا ریپورتنګ ورب او ریپورتډ سپیچ دا نشته راځي او زموږ تاسو ته ویلی وله آخر ولې مرته خودل تر ډایریکټ سپیچ یو پارت تول کېږي ریپورتډ سپیچ او بل پارت تول کېږي ریپورتنګ ورب دا دي چې آخر سر راځي اگر راځي ما تاسو مخه تا یو کوله چا تراوسنو بس پرې منزان پوي کاوي مو سره پورته وګورئ نور اګزامپل سره تاسو په خپل پويږي ها د یادولو هیڅ ضرورت نشته ته چرته پرې پورټنګ ورب کی سېټو راغلو او اوبجیکټ ور سره نو داغه سېټو نه با تولډ دټ جولشي صحیح ده ته چرته پرې پورټنګ ورب کی سېټو راغلو او اوبجیکټ ور سره نو واز د سېټو نه با تولډ نو جوړيږي umdaga said that batijur shi sayida kana aw umdaga shane kachar ta reporting verb ki say to ra galo ya says to ra galo aw object ur saro sayida no umdaga shanti ya berdena tail julegi ya berdena tails julegi da bata susda kai ya ka pa ki a, say says ra galo ho object ur sar no no umdaga say ya says baligi بس پرې کې خوده یاد ولو هیڅ ضرورت نشته او ستاسو example ته غوړې په خپل لپه پوي شي for example she said to me i am busy دا یو direct narration دی indirect narration ته به څنګه convert کوم یعنی direct sentence دی او indirect sentence ته جوړو دا به څنګه جوړو د ټول نمک په برخه ذکر وکړو she بولهغه د شي نه بعد زموږ په direct narration کې وګورئ چې شراغله said to او دې said to په せی ابجیکټ شته کوم می ور سره دی دا می یو ابجیکټ دی نو کچره توګه د س یو ابجیکټ راغلی د سیټو نه بعد نو په یاد ساتئ چې د سیټو نه با ټولد جوړ شي نو دا به دسی شي شي ټولد می او دا انوړټډ کاما سیتاو ستخګري د دینه با دټ جوړ شي شي ټولد می دټ او د دویم پارټ سره زموږ لا اوس کار نشته فعل حالتاسو د یو د کی د سیټ په استعمال منځان پوي کوي بل اگزامپل مونږ سر درسره هی سېډ i am tired who isayo direct narration de indirect narration bat singe jora hun the tool namak ke ba mung hi ulagu the hina bad par direct narration ki sa shara gane de said the said nadi khata bal yo object chta da chanoom chta pronoun chta na hism nchta no da said ba umde se said ma rakh ka ta kay da bashi said aw the inverted comma aba se jushin the inverted comma aba that jushin he said that aw de dwem part sara zum fel hal uskar nista par yo part manizan poi kai aw za mar khabare matlab dare ka cherta said sara yo object raghale ho no said naba told jushin aw ka cherta sara object no raghale ba umda said ba said man rakhata kawai aw da yo de ra aham khabare gor pa yaad satai che de tell ya de told naba the two is a funny thing la ka ta su da sene she waile tell to my brother told to my brother the tail nabad his kalaham the two is a funny thing us ke de chi ta su da wae chera da khabar khuzum pa zehn ki ne kine mung pa de mani ne poygo ta su ro poy da lu he zarurat nishta da khabar automatic saaso pa de maagh ki saw ki gi ho ta su pa ta ne lagi aw de de jadoo aw de kamal pa ta bata su hal lagi jo se 60 minute baad mung practical car shuru ko روز تاسو دلته یو دویم چارت درکوم د دې نه بعد دریم چارت دی او بس بیا موږ خپل پریکټیکل کار عملی کار شروع کوو چاغې سرباته اوس په ټولو خبرو باندې په خپل پوه شي د لونبنه چارت زمونږ د بیک شیفتنګ په اړه کوي د بیک شیفتینګ څه مطلب ده د بیک شیفتینګ مطلب ده د ټینس بدلون یعنی کله چې ازمږ په ډایریکټ نریشن کې یو ټینس راغلی نو په انډایریکټ نریشن کې ومږ دغه ټینس دغه څنګه بدلو یعنی یو پارت تاسو زده کوو او دغه بیک شیفتینګ سره به تاسو د دویم پارت هم زده کړئ ک چرته تر نو څوک پوښتنو کوي چې بیک شیفتینګ څه ته وایي مګ تاسو تر صرف دوم روي چې بیک شیفتینګ د ټینس بدلو لته وایل کیږي څنګه بدلو لته وایل کیږي تاسو ته بسکرین باندې دا چارټ ښکاری कचर पर डायरेक्ट नरेशन की पर डायरेक्ट स्पीच की प्रेजेंट इंड डेफिनिट टेंस रा प्रेजेंट इन टेंस बताओ बदल के पास्ट इंडेफिनिट टेंस ना कच्चर की प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस रा्यूअस टेंस बस्ट कंटिन्यूअस टेंस ना बदल के उमदा शायद कच्चर डायरेक्ट नरेशन की प्रेजेंट परफेक्ट टेंस राह तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस ने वजूद की परफेक्ट टेंस

دیتاولګي کې بیک شفتنګ او تاسو صرف او صرف د چارت توغورې نور به پخپله پويږي کچره د پيو سنټنس کې پاست پرفیکټ ټنس راغلو نو پاست پرفیکټ ټنس نه بدليږي او پاست پرفیکټ کنټینیووس ټنس دا هم نه بدليږي او پاتې شو خبره د فیوچر ټنس کچره د پيو سنټنس کې فیوچر ټنس راغلو نو دی ویل نبا جوړشي ورډ دی ویل بین اب جوړشي وډ بی او دی ویل هاب نبا جوړشي ورډ هاب نو دا ٹنس بدلو لته ول کیږي بیک شیفتنگ دامتاس اوس دکو چارټ نمبر 3 دا هم اوس تاسو په سکرین مرخکاری کچر د تاسو په ڈائریکټ نریشن کې یعنی پر رپورٹڈ سپیچ کې دیس راغلو نو دیس نه بجوړکې دیټ صحیح ده ته دیس په ځای باندې دیټ لیکه کې کچر تور کې دیز راغلو نو دیس په ځای باندې دوز ولیکه کې کچر تور کې هیر راغلو د هیر په ځای باندې دیر ولیکه کې The now पज्जमानी then, the today पज्जमानी that day, the yesterday पज्जमानी the day before, the tomorrow पज्जमानी the following day, the last night पज्जमानी the night before, the last year पज्जमानी the year before, the next year पज्जमानी the following year, the tonight पज्जमानी that night, the ago पज्जमानी before. the hence pazemani dens aw ya modal verb modal verb sanga change kin the can pazemani could the may pazemani might the must pazemani umda ga must the have to pazemani had to the will pazemani would hukachar da aw ke da makh kina yani already aw ke could raghalaw now was bi hab a could ba umda si could likin khair da tool har sa bata so pakh balas da kin us aw da bastar pe nazar ogorey کله چرتہ ماټ ورک راغلو نو ماټ به هم نه چینج کیږي همداسې ماټ بلی کی ک الریډی ورکې ماس راغلو بس همداسې ماس ټول کیا هډ ټو ورکې الریډی راغلو بس همداسې هډ ټو بلی کی همداسې هغه شان ک چرتہ ورکې وډ راغلو پرپورتد سپیچ کی بس همداسې وډ ولي کیا دا بیان نه چینج کیږي د کین ابا کود جوړه هو کود به همداسې کود لکې د مین ابا ماټ جوړه هو ک چرتہ ماټ ورکې راغلو بیا همداسې ماټ لکې اوس د تاسو سیسو قتل د رولز دي تاسو به چا زمون یا چی ونی دي خو راځي چې اوس پریکټیکل کار شروع کو عملی کار شروع کو اوس تاسو ته خیم د تاسو سیس زده کړل د دې کمال او جادو درخیم چې تاسو مر زده کړی او سوره په اسانی سره تاسو د هاري او ټینس د ډایریکټ سنټنس نا انډایریک جوړوللی شي راځي د ټول نمخ چې خوده ځکار کاو چې د پرانوند چينج کولو یعنی د بدلولو صحیح طریقه زده کوو زکه چې دا نړۍ راځي او د پاریو درد سر جوړ شوی یو غټ ټینشن تی ورته جوړ شوی زیات کسان ترې مبارک هیڅ پتن لګي چدا ولي کله چې زمون په ډایرکټ نریشن کې آي راشي نو په انډایرکټ نریشن کې وله د دینا کوي ته هی جوړ شي کله کړه د امدا آينه شي جوړ شي دا خير سو وجدا دا ورکه اور ډیر اهم پوینټ دی ګوراده سکار کې ته چرته د هر یو سیز د پاره د رولز دا کې کنا نو بس صرف او صرف بور برکی او هیڅ سمز دنه کې دا سم میچونه لکنه زیات کسان ویل کډیره پر ایس او ان وال رول دی نرته د رول په دې ویډیو کې خیم او نا غتاس خودل په کار دی بدی د پروناون پچنج کول کی یو ور کوډه شانه ټریک د ډیره زیاته اسانه طریقه را پرې کې بوته صرف او صرف د ذهن نکاره لکه چرته به دی ټریک مانو استادان پوي کو کنه ته خوبه چنج کوله شي خنور کسان به هم پرې مانی پوي کی چرته دی د چنج کوله بدلولو سومره اسانه طریقه را اورازه چداز د کو تاسو د egzample په سکرین مرخکاری ہی سېډ آی ایم سېک وهغه او ایل چې زه ناروهم دایو ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته کنټوټ کوو سبق دی ټول لمغ کې مونږ لګو سبجیکټ نو هی ور کې سبجیکټ دی مونږ به یې ولیکم دا غینه بعد بیا سېډ سېډ ځان لده اوبجیکټ ور سره نشته چې اوبجیکټ ور سره نه نو مونږ سېډ اومدسه په سېډ لیکو دا غینه بعد انوټډ کاماز دی دا چې ورته اشاره کوم د دې انوټډ کاماز نه مونږ جوړ کوو دټ خ دې سپورغه تا اوس درځي ډېر زیات اسان دي د دینه بعد چوز دا آی راغلی دا نو دا آی به ته ست ته کنټ ورټ کی دا آی بم دې په آی مانی نه لیکي کچره ته توم دې ډایریک آی ولیکې نو بس دا سټانس غلط راځي تبر از کارو کی چې ځان نو پښتنو کی چې دا خبره چا کړی دا پر انوټډ کاماز کی داز چور ته اشاره کوم ما چې د کرخره تا کر وکړي تبر ځان بسرب دومره پښتنو کی چې دا خبره چا کړی دا یو حل کړی کيو جنې کړی he said i am sick نو موږ ته پته لګی کنه چې دا یو حالک کړي دا پته به تاسو لګی چې یو حالک کړي دا نو د آینه به هي جوړ شي کيو جنې کړي وا نو د آینه به موږ شي جوړو او دغېن بعد به د ایم سیک نه و جوړ شي وا سیک زکه چې هغه پرېزنت ټینس او دا پاست ټینس دی خیر بس په دې منځان مو پوي کوي سر په پروناون منځان پوي کوي نو رمز پوي کوم یو بل اگزامپل ته هم ګوري شي سېډ آی هاب کوک دمیل مطلبې داره چې هغه اوایل یعنی یو جنۍ اوایل چې ما روټي پخکړه ده نو دا یو ډایرکټ نریشن دی انډایرکټ نریشن ته کنټوټ کو سبقه د ټول لمخ کې سبجیکټ ولیکو شی نشینه بعد سېډ راغله دي سېډ سره اوبجیکټ نشته لري ځان لده نو دا سېډ به هم د سېډ ولیکو کچره د ور سره اوبجیکټ بیا به تنه ټول جوړو صحیح اده خو تاسو درځي دغه نه بعد انوټډ کاماز دي د انوټډ کاماز بمون پرې انډایریک نریشن کې ختم کو د دې په ځای باندې بمون دیټ اولګو د انوټډ کاماز نه بعد بیا آی راغله دا نو دا آی همون ومنه سه په آی باندې نشو لیکلای ځکه چې زمون sentence غلط راځي سبک د ځاننه پوښتنو کو زموږ پر انوارتد کاماس ک چې کوم سنټنس راغلي کوم جمله راغلي یعنی کوم خبر راغلي آی هاف کوکډ دی میل د خبره چا کړی دا یو هلک کړی یو جنۍ کړی دا مونږ ته پاتلېږي چې دا یو جنۍ کړی دا نو په دې وجه باندې د آی په ځای باندې به مونږ ولګو شی اونه سنټنس دس ای هاف کوکډ دمیل نو دا چې کوم د پریزنت پرفیکټ ټنس دی او زموږ په ډایریکټ نریشن کې کچره ته پریزنت پرفیکټ ټنس راشي نو هغه بیا مون کنوټ کوو پاسټ پرفیکټ ټنس دا خیر پرې خبرونه مې ځپویکم صرف په پروناون باندې ځان پويکای یو برېګزمپل تا وګورئ آی سېډ آی ایم ټایرد دا سنټنس ملو دارې چې ما وایل زستړم صحیدا ما ویل زستلیم دا یو ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته کنټو سبق دی د ټول نمبر کې به سبجیکټ ولکو چا چې دا خبره کړی ائم ولیکم دغې نه بعد ساید وګر کنه ځان نه به سمدستي ساید بو ولیکم بیا چې کوم دی د انوټډ کاماس په ځای باندې به موخه لګو دټ دام شو د انوټډ کاماس نه بعد د ښوتا آی راغلی دا نو ګوروس د ځان پوښتنو وک کنه آی ایم ټایرد زستلیم دا خبره چا کړی دا یو حال کړي یو جنې کړي دا خبره ما کړي دا آی سېډ ما وکړ کنا نو سې رځو حال کې هو کړي چې زر ځان په بارې خبره کوم نو رځان په اړه به زه هېنه استعمالوم دا هې مطلب دې هغه دی حالک د پاره استعمالږي د ځان په اړه زه اومده آی استعمالوم زکه چې دا آی مطلب دې زو زبل تولګم آی او دا غو بعد ایم ټایرد دې پرېزنٹ ټنس ته خو لو موږ پاسټ ټنس لګو واستاید پرېټول خبرونه ما نه وتا سو پخپل پويږي صرف او صرف پروناون توسو غوره او دېګ زامپل سره دې مثال سره واستاو د دماغ نورم ډېر کولا شي او تاسو په علم کې بور سره ډېر اضافه موشي اغه سېنټنس موږ سره سدسې دی هی سېډ تو مي يو آر ماي بیسټ فرند د سېنټنس مطلب دارې چې هغه ماتو ویل ترجمه یو خپل ګره زما یو بهترین ملګری دا یو ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته به څنګه کنټوټ کوم د ټول نامخې بولي کو سبجیکټ یعنی هی د سیډ ټو نه با ټولد جوړ شي ځکه چې سیډ ټو سره زمون په ډایریکټ نریشن کې می راغله نو دا به شي هی ټولد می د انوټډ کامز نام نه دېر جوړ شي بیا ور کې یو راغله اوس به څه کوي اوس به ترې ځکارو کې چې بس د ځان نو صرف دومره پښتنو کې د کیس چې دا خبره کړې ده که هالي کې او کې جنې دا دې چا د خبرې کړي ده چې ته زما یو خمال ګړې یو حالک تکړي کې یو جنې تکړي که حالک تکړي مونږ ولیکو هي کې یو جنې تکړي مونږ ولیکو شي او کما تکړي بیا وسیلیکو بیا ولیکو آی خو زما دلته دا یی کیندې چې دا خبره ماتا کړي زه کوم ګور کنه هي سېډ ټو می, می نو سېډ ټو نه بعد اوبجیکټ راغلې می د می مطلب د ماتا وې هرې ماتا وعل نو واستای شو په دې وجه منه د یو نه بدلتا ای جوړوم کچرت اлта مینو صرف سېډو یا سېډس ار د حالکنو یا رجنینمو نوبیا مونګه هي یا شی استعمالو د غي مطابق خو له همدې صفه پته را کن چې ماته ویلي نو د یو نوبجوشي آی انور سنټنس برشي واز هیز بیسټ فرند پر انور سنټنس مې نیم ز پوي کوم یو وڑا شنې خلاصا کله به هم تاسو د پروناون په باره کې نه کنفیوز کیږئ کله چې تاسو د ډایریکټ نریشن نه انډایریکټ نریشن جوړوي او پروناون وخ راغي ان د پروناون د چینج کول وخ راغي کغه آی او او هر یو پروناونو نو کنفیوز کېږئ باندې دا ډېره اسانه طریقه را پر انوټډ کاماس کې کوم سنټنس راغلي چېرته ورب ورکیو یعنی د یو کار خبر ورکشي و چې مطلب اغه رټه په حقړه گاډي اوچلو منډي وال اوبې اوس کلي اخورا کې کو یا دس از د کار ورکی راغليو سيدانو د ځان پوښتنو کې پر انوټډ کاماس کې کوم کار شوه دا چه کړې ده حاله کړي ک جنې کړي ک حاله کړي نو د آی ووکه هرڅو أغنه به هی جون کی ک یو جنې کړي بیا وتی شی جون کی هو کچر ته پومدې کړي چې نوم راغلې و بیا غنوم خو نه بدلی کنه همدا س نوم بلی کی او کچر اور کی چاته یو خبره شي و لکه زمون په آخري سنټنس کې چې د یو آر ماي بیسټ فرند وی هغمو ته ویل چې ته زما یو همالګره نو دا یو خبره ده کنه دوبیا ودان نه د څه پوښتنو کې چې دا خبره چاته شوې ده یو هلک تشوي یو جنۍ تشوي او کومه تشوي ده نو دا غي مطابق به ته بیا دا پروناون بدلې نو ټول لمخ کې مونږ سره دی پرېزنت انډیفینټ ټنس اوس بمونږ د پرېزنت انډیفینټ ټنس یو سنټنس رالو یو جمله ورالو ځه خبر ډایریکټ نریشني او دی ډایریکټ نریشن نو موږ انډایریکټ نریشن جوړو چې ډیر اسانه طریقہ دی نو تاسو په سکرین باندې یو سنټنس ګاري هی سېډ تو می آی ورک ان ا شاپ وې هغه ماته وویل چې زه په یو دکان کې کار کوم نو دا موږ سره یو ډایریکټ نریشن دی یو ډایریکټ سپیچ دی دا موږ انډایریکټ ته کنټوټ کوو څنګه به موږ د دې نه انډایریکټ جوړو د سې کار بوکو د ټولو نامخ کې موږ هی ولګو he also the hena birthday said to me no go said to ra lekin these are objects ta no je object was rasta this said to na told jooshi he told me and inverted comma the inverted comma na bas joodegi that he told me that خا اوس به تدس نه کی چې دا 아이 اومس په 아이 مان را کوس کی یعنی کته چرته په خپل انډایریکټ نریشن کې اوم د 아이 اولیږي دستا سنټنس په غلط ترزی تبرز کارو کې د ځان پوښتنو کې چې بری دکان کې کار چا کو د خبره ته چا کړو هلک کړو یو جنې نر ته کړو بری دکان کې کار یو هلک کو کې یو جنې کو یو هلک ور کې کاو نو د هلک د پاره بیا موږ استعمالو هی دلته هغه د خپل ځان په اړه کې خبره کوي کنه چې ما په دکان کې کار کوم

زما یقین دې چې بیک شیفتنګ په اړه کې خو به تاسو پاتې لګې دی وي چې بیک شیفتنګ مطلب دی د ټینز بدلول خو زما دا هم یقین دی چې دین بعد به هم زیات کسان د دې په اړه کې ډیر زیات کنفیوژن او نه به پويږي چې را دا بیک شیفتنګ څنګه کیږي ماته پاتره خاص کر ها کسان چې ټینسن نه لید کړی او یا ټینسن نه لید کړی خو سه ډیر ورکی خاني نو ګوره هیڅ پروانه کې کتاب تست ټینسز درځي او کنه در درځي دی د دې یو ډیر اسانه طریقې یو معمولي ټریک ورکړي ماته تاسو ته مخ کې نو ویل چې تاسو سره خواري کولو ضرورت نشته تاسو به زمونه خواري ما کړی دا نو بیا وله پریشانه کیږئ ګورځ تاسو یو ورکوټ ټریک درکو اغه پی پلي کوي او تاسو هر یو سنټنس په ټیک راځي او د هاريو سنټنس بیک شیفتینګ ټینس په لول بتاسو په اسانه کولو شي ګور تاسو په سکرین باندې یو سنټنس کاری شي سېډ i wash the clothes da sentence the present indefinite tense de direct narration de indirect narration ta we sanga convert kaw da ye awde ra asana tareeka ta us to darzi da tool na mok kaw mum subject liku she wr ke subject de da mum u likhu da gina baad de sheena baad mum pa direct narration ki said ra gale de kana kh said zan le de object wr tar nista mum ba said um de se pa said u liko بیا the inverted commas na bas joori ki that او بیا د انوټډ کاماس نه دی خو ته آی غرا غې ده خو دا آی به موږ سره کنوټ کو هی تا کشی ته کې اټا دا طریقه تاسو ته درځي پر انوټډ کاماس کې چې کوم سنټنس راغلي د دې باره کې د ځان نه پوښتنه وکړه چې دا خبره څه کړې ده آی واش د کلادز یو هله کړي کې یو جینې کړي یو جینې کړي دا چې ځک پړې وینځم نو د آی نه به شي جوړ شي خ او زه دینه باز مونږه د ټینس بیک شیفتنګ راځي کوم چې تاسو د لپاره یو درد سر دی نو د دې ډیره اسانه طریقه را ګورا د پریزنت انډیفنټ ټینس بتاسو کنټ ورټ کوې پاست انډیفنټ ټینس ته اسنګا دا واش دی کنه دا د ورب بونبني فام دی نو بس سره په سره بت دومره کېد پریزنت انډیفنټ په ټینس کې چې د واش نه وته سیکنډ فام جوړ کې درې سیکنډ فام دی واش انور عمر جمله را واش the clothes she said that she washed the clothes نو وګوره کنه بیک شیفتینګ تو وګوره صرف او صرف د ورب فرست فارم چکهوم دی په پریزنت انډیفینټ ټینس کې د دین اس سیکنډ فارم جوړ کای آواز داستاسو بیک شیفتینګ شو د پریزنت انډیفینټ ټینس یو بل اگزامپل دا هم وګوره چې ډیر خپې پوي شی آرسلان سېډ هی ګوز ټو سکول و آرسلان ویل ار اسکول ته زي پريزنت انډيفنټ ټنس ته ډايریکټ نريشن ته انډايریکټ نريشن ته څنګه کنټو آسانې طریقه دا ټول لمخ کې به ارسلان ولیکم درسلان نه بعد سېډ راغلي اوبجیکټ ورسره نشته اون دس از سېډ وو لیکم لغين بعد انوټډ کاماز راغلي دي د انوټډ کاماز نه به دئډ جوړ شي او دا هيچ راغلي دا نو بیا رځنه پوښتنو کې هي ګوز to school da chab barak khabar kreda halaf ke region da halat pa baraki nom da he ba bas umde se pehima da rakta shi byala gina bal zamung back shifting padishu back shifting bese ko bas sirf da ghost kam da da verb first form da udbanai halat da da ne sirf duem halat jorkano ur umaga sentence lik pa de ki sidhi went to school to sentence talago gora kana arsalan said that he went to school دا دې بیک شیفتینګ شو نو کله هم چې تاسو د پریزنت انډیفنټ ټینس یو سنټنس راشي نو د دې بیک شیفت په اړه کې هیڅ کنفیوز کېږئ ما صرف او صرف د ورب لومبانه حالت چي دی د دې نه بته سیکنډ فارم جوړ کئ انور او مها جمله دا سورتو غوري کړه پرې کې سم نیښتہ بل اگزامپل شي سېډ آی دونټ لایک سو وې هغې وې زما سوپ نه رخوا डायरेक्ट नरेशन دې انډایریک नरेशन ته څنګه کنټرت کوو د دې کار بوکو د ټول نمخ کې مونږ ولیکو شی ها نو اوس په ډایریکټ نریشن کې نشین آباد سے شراغل سیډ اوس دې سیډ سره وګوره ابجیکټ ور سرهстаў او کنه ځان له سیډ دے ځان له سیډ دې هي سو کوم ور سره نشتا نو دغه سیډ با په سیډ منو راښکته شی او دغه نه بعد انوټډ کاما د انوټډ کاما نه با دېټ جوړ شي اوس په تبیا د ائتابلیک سوچ کې تو زه ځان ندي پختنو کا چې دا سوب د چانه خوخ دی هلک نو خوخ کده جینین نو خوخ د جینین نو خوخ نو د ائنه با شی جوړ شي شی او اوما شني بیک شیفتنګ نو دا جکمنه پرزنت انډیفنټ ټنس دی او نیگیټیو جملې را نو د دین ابره پاست انډیفنټ ټنس نیگیټیو جمله جوړ شي نو دا به څه شي شی دډ نات لايك سوب صرف د ډونت نا دډ نات جوړ شو او چې تاسو د کله هم یو سنټنس راځي چې په کی پرېزېن انډیفنټ ټنس نو تاسو په دې طریقې دا غینه ان ډایریکټ نریشن جوړاو لشه د پرېزېن کنټینوس ټنس بیک شیفتینګ همز د کوي یعنی ک چر تاسو مغیتا په ډایریکټ نریشن کې پرېزېن کنټینوس ټنس راشي او تاسو دې بیک شیفتینګ کول غواړئ نو دې یو اسانه طریقې یو معمولې ټریک د ورکی اګزامپل تاسو په سکرین مخ کاری هی سېډ ټو می آی ایم پلینګ فټبول वो हार्गेम आता हुआ है जैसे जब फुटबॉल को सही था तो आज के दिन प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस दे, दे डायरेक्ट नरेशन दे इन डायरेक्ट नरेशन तो भी संग कन्वर्ट करो आसान तरीके दा टोल्ड नमक के बाद सब्जेक्ट उल्कु ही सब्जेक्ट न बाद जो ऊपर डायरेक्ट नरेशन की सेड रागले दे, ये दे।, दे और ये सेड सर ऑब्जेक्ट د انوټیډ ګامز ندی هوته آی راغلی روزانه پختنه وکنا آی ایم پلینګ فٹبال دا یو هلک کړی دا خبره او کوي جنې کړی دا یو هلک کړی دا نو په دې وجه باندې د آینه با هي جوړ شي بس درېنه بعد بیک شیفتنګ پد شو کم چاو ډیر اسانه کار دی بس صرف او صرف د سکاروکا چیرې ایم په ځای مانه وازو لگا او نور اغه سنټنس نکنه پلینګ فٹبال او نور هر سره غلو د اغه سنټنس په شاني ور سره ورولا بس دا دی بیک شیفتنګ دی صرف خیال کوه ملته هیر اغه د نه نه بعد په پا پا پاسټ ټنس کې واز استعمالي یعنی د سنگولر سبجیکټ نه بعد واز استعمالي کچر ته ډیر غلو یعنی د دوا یا دوو نه زیات سره به خبره شي وا دلته د هي په ځای مانه نو بیا ولتمون اور استعمالو بسوم دغه واز اور استعماليږي اور دار دي بیک شفتنګ دي سم پکې نشتا سمي الله سېډ تو ماي برادر آي ايم ټیکنګ دی ټي وې سمي الله زم اورته ویل ز چیس گم ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن وته څنګه جوړو داسې کار بو کو د ټول نمخ کی قبول کو سمي الله اوس بیا ډایریکټ نریشن ته ګوري پدې کې سمي الله نه بعد سېډ راغله خو دی سېډ سر اوبجیکټ شتاو ک ځان لری اوبجیکټ ورته شتا زمارور ته خبره کړيده زمارور ورکه اوبجیکټ ته کنا تو دللبر از سټو نا تولډ جوړ شي سمو الله تولډ ماي برادر دی انوټډ کامز نبا دات جوړ شي اغه نه بعد بیا راغله دا نو دا خبره چا کړو اايم ټیکنګ دی ټي از ا چیس کوم دا یو حلک کړو ک یو جینې کړو دا یو حلک کړو نو په دی واه ځمانه بېل ته مونږه لګو هي ځکه چې سمو الله را خبر کړي سمو الله یو حلک دی مونږه و لګو هي اور اخیرا بهت بیک شیفتنگ د ځان ترایت کې دویم نمبر چارټ پریزنٹ کنټینوس ټینس با پاسټ کنټینوس ټینس ته بدل شي ہی واز ټیکینګ دی ټی یعنی هغه چیس کو زموږ په پریزنٹ کنټینوس ټینس کې دا جمله ده سوه آی ایم ټیکینګ دی ټی ز اوس چیس کوم لګی هغه کله موږ دېنه انډایریکټ جوړ کو دا جمله بیا در سرهاله چې هغه چیس کو لګیا او په ټایم کې اوس یو بل ایگزامپل ته ګورې د پریزنٹ کنټینوس ټینس چ ډیر خپې پوه شي Aisha said I am not busy we Aisha well zama surfa naim da direct narration de indirect narration ta basanga convert kaw da tol namak ki boli kaw Aisha da she na baat par direct narration ke se shara ghale said us the said sarata gora kana object ta kaw kana object nishta his samor nishta zan lare numba said bomne se par said rahakata kaw the inverted commas na wajood shi that او دغین باید بیا راغلی آی نو چاویل چې زه بیزی نه يم یو حالې کوي او که یو جنې ویلی د یو جنې ویلی د یو جنې لپاره موږ پرناون شی استعمالو نو د مونږ لهګو شی زګا چې اشه یو حالک خونه رکنیو جنې دا موږ بولګو شی دغینې بعد بیا بک شیفتنګ زانتر آیات کی پرزنت کنټینوس ټنس آی ایم نات بیزی دغینې موږ پاست کنټینوس ټنس جوړو شی واز نات بیزی زمون په لونبني سنټنس کې کوم چی پرېزنت کنټینوس ټنس دی د اينهباد ایم راغله په پرېزنت کنټینوس ټنس کې د اينهباد ایم استعمالږي خو په پا پاسټ کنټینوس ټنس کې بیا ایم نه استعمالږي بیا واز استعمالږي the present perfect tense back shifting هاګه آسان هیڅ نو ور خطا کیږي چاته چې ټین سن نو ور دي اوس درې یو آسان طریقې خیم او تاسو برې پرېزنٹ پرفیکټ ټینس بیک شفتنګ هم بغیر د ټینسز د یادولو نکول شي ګور تاسو په سکرین باندې یو سنټنس کاری هی سېډ آی هاف رېسایټډ د هولی قران وی هغه ویل چې ما د قران مجید تلاوت کړې ده پرېزنٹ پرفیکټ ټینس دی ډایریکټ نریشن دې انډایریکټ نریشن ته څنګه کنټو یو ډېر اسانه طریقہ دا نو ټول نو مخ کې مونږ هیلوږو سبجیکټ دی زوم په ډایریکټ نریشن کې د هینا بات سېډ راغله خو ځان لږه ابجیکټ ور سره نشته نو دا سېډ بمونسي په سېډ باندې ولیکم بیا د انوټډ کاماز نه دا چې شی د انوټډ کاماز نه باندې هوت بیا آی راغله نو ځان پوښتنو وک کنا پر انوټډ کاماز کې دنه چا سنټنس دی زوم په ډایریکټ نریشن کې دا خبره چا کړل دا آي هاف ريسايټډ ذا هولي قران چا تلاوت کړی دی یو هلک کې یو جنې یو هلک کړې نو په دې وجه باندې د آينه به جوړ شي او دا هیلپینګ ورب چې کمنه هاف माता उस वेल्यू पागा चाट के पास टेंस से कन्वर्ट की गई तो कन्वर्ट की बैक डेर आसान तरीके और इन डायरेक्ट नरेशन की थी हैड जोड़ काली क़ुरआन सेंटेंसाइट दौली क़ुरआन मुं सिर्फ और सिर्फ दैब ना هډ جوړ کو کاله تا هي وراغلو که هي زراغلو بل ان دي ني سنټنس کې پر انډایریک نريشن کې صرف او صرف هډ جوړ کا دمر خبره خبره تیا یاد وکنه او ځ داستا ډایریکټ نريشن شو هي سېډ تو سيره آی هاف فنیشد ماي ورک وهغه سيره تل اول مخ خپل کار ختم کو ډایریکټ نريشن دی پرېزنت پرفیکټ ټینس دی انډایریکټ نريشن ته کنټوټ کو سبق دی ټول نمخ کې بمونګل کو هي دا هیډو کله چې انوم د هر سربزابه اومده سلی کې چې څنګه لیکل شوی دی بیا زمو په ډایریکټ نریشن کې د هیناباتو ګرسه شې راغلي سېډ راغلي خو ریسېډ سره آبجیکټ شته و کنه یعنی چاته چې خبره کړی دا دغې نوم ور سره راغلي دغې نوم په ځای ور کې پروناون راغلي بالکل راغلي سایرا نو په دې وجه منه د سې ټو نه وجود شي ټولد هی ټولد سایرا د انوټډ کامز نومه دټ جوړ شي دغې نه بعد بیا آی راغلي دا نو دا خبره چا کړو جنې ویلیو چې مخبل کار ختم کړي او که هلک ویلیو دا یو هلک ویلیو سائرته یو هلک ویلیو چې مخبل کار ختم کو نو په دې وجه منه د آینه به هي جوړ شي کچرتہ سائرته یو جنې ویلیو بیا ود آینه شی جوړېدل نو دلته موږ الیکو هي اړخ نه بعد بیا ځنتا بیک شیفتنګ رعایت کا کچرتہ پریزنٹ پرفیکټ ټینس نو داغه پریزنٹ پرفیکټ ټینس با پاسټ پرفیکټ ټینس ته کنوټ شي می سنټنس بدیسې شی ہی هډ فنیشډ هیز ورک نو تو وګړه کنه صرف هیو ته کنورت شو نورا او ماغه جمله له او ماغه سنټنس ته عمداش ان کچرتہ پرزنت پرفیکټ ټینسو پریک هیو راغلیو کی هیز راغلیو بس صرف دا ته کنورت کا نورا او ماغه جمله دا دغې نه باید ګور کی ټوډے راغلیو نیکسټ ایئر و غیره دسی الفاظ نو بیا زان ته چاټ رایا دوا لته اوسې کم چاټ خاري پریک دا کوم الفاظ چې درته مال کلی چې دا بدیت کنورت کیږي لکه دیس نمبر دیټ جوړیږي دذیس نمبر دوز جوړیږي بس عمداه عام الفاظي دا ور کی استعمال کیږي په دې کسم نشتا یو بل اگزامپل ته وګورئ دی سېډ وي هاف باټ ا براند نیو کار وي ها وی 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 مونږ یو نوې گاډي اغستې مونږ یو نوې موټر اغستې ډایریکټ نریشن دی پرزنت پرفیکټ ټنس دی انډایریکټ نریشن ته کنټوټ کا ول غواړو سبق وو د ټول لمخ کې مونږ ولګو دی نو د دین ابا د وګرا زمو په ډایریکټ نریشن کې سېډ راغله خو سېډ سر اوبجیکټ شتاو کنه نشتا نو ساید باندې سي پر ساید راکته شي دا غنه بعد د انوټډ کاماس په ځمانه باندې مونږو لګو دټ اوس ګورا د انوټډ کاماس نه بعد راغلي دي وي نو ګورا د وي نه بس جوړيږي د وي نه بجو شي دې زګته هغوی ویل کنا چې مونږ یو نوې موټر اخستره خو زه هتا په بیاده سنه ویل کنا چې مونږ یو نوې موټر اخستې زځي ته دا خبره کوم نریټ کوم زه زو ته په بیاده سهم چې هغوی یو نوې موټر اخستره نه په دې وجوانی ته د مطلب دې هغوی او د وی مطلب دې مونږه چې هغوی په خپل دا خبره کوله نو ویل مونږ موټر اخستې خو چې زه ته دا خبره کوم جواب بیا سهم هغوی یو موټر اخستې نه په دې وجوانی د وینه د جوړ شو او دغین باید به بیا بسترې کارو کې چې دا هب نه ده هب بس هډ ته کنټوټ کین انور اوما سټیننس ولیکا هډ بارټ ا براند نیو کار د براند نیو مطلب د فول نوي لکه موږ وایو کنه چې فول نوي فول نوي مرته ویل شي او براند نیو د ایودیر خلابز د کچر تاسو وای چې اوس نووي دي لکه براند نیو موبایل براند نیو کار براند نیو موټر سایکل چې براند نیو موټر سایکل یا کاري خو دا فول نوي نه کنا no sentence mung sar adas sho they said that they had brought a brand new car mung pa direct narration ki present perfect tense raghaleo <laughs> aw da present perfect tense mung pa indirect narration ki past perfect tense ta convert ko present perfect continuous tense goro nu me zantaso wisum raghat nu me dai hobtoli ki asan the back shifting the yow da balna sa de gora aw ta she said to me asma has been reading the book since morning و هغه ماته ول چې اسما د سهار راسته ناسره او کتاب مطالعه کوي دا چې موږ نه پرزنت پرفیکټ کنټینوس ټنس دی دا ډایریکټ نریشن دی دا. انډایریکټ نریشن د بیسنګه کنټوټ کو اسانه طریقہ دی نو ټول مخ کې سبجیکټ یعنی دا شی بولي کو کول ته شی وو که هی وو که ارسو هغه ور کې لکھو بیا زون پر ډایریکټ نریشن کیو غوړه کنا سېټ ټو راغلې ده او اوبجیکټ ور سره شته نو دې سېټ ټو نه بجو شی ټولد می where inverted commas nawajushi that aw lagena baad asma raghali bas karacha nom raghali aw biom de sira kuzai asma bar kuzaku umde se bewilaku asma bar lagena baad haiz raghali kana bas sirf de indirect narration ki de haiz na head jul ka andor this is the morm head been reading the book since morning ogor nor umaga sentence te nukachar ta ham darta pa direct narration ki present perfect tense raghay ka ga have been اوکه no, okay, has been بس سرب ده have یا has نا هیر جوړکا انور اوماغا سنټنس لیکا چې څنګه برا لیکل شوو بس دا ستاره دی انډایریکټ نریشن شو شي تولد می دات اسما هډ بین ریدنګ د بوک سنس مارننګ سوم راسانې طریقې د سم ورکې نشتا هی سېډ ټو می آی هاب بین ویټنګ فور یو فور 2 اورز و هغه وته ویل چې زه تا تا د دوو غنټو را سي په انتظارم د دوو غنټو را سي ترته انتظار کوم دې ته ویل کیږي پرېزنت پرفیکټ کنټینوس ټینس ډایریکټ نریشن د انډایریکټ نریشن ته څنګه کنټو د ټول لمخ ته به هی همدې په هی ماره لګیو او زموږ په ډایریکټ نریشن کې د هینابات سره غلې سېډ دی سېډ سره وګوره آبجیکټ څو کنو آبجیکټ ور سره شتا په دې ورج باندې بدلته مونږه لګیو ټولد ټولد می the inverted commas na message juri ki that sumra san day da gane baad ai ra galida no da intizar or ki cha kaw yo alik kaw yo jine kaw da ayna ba he jushi agor da heb chita ostakhkari heb de kana ba sirf du din hed jul ka anor umaga sentence day had been waiting for me for 2 hours sumra san tareekera gora da present perfect continuous tense kana aur izna mungajul ko पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस अगर चार जान तर आयात का यो नजर और तो गोरा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस पर कन्वर्ट की गई पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस था कबरे के है बरागले के हैज रागले बस दे पर जमाने सिर्फ हेड लगाओ और उमा का जुमला ना बिन बोर सर खामा खाई है इस मुश्किल वर के निश्ता उमदा का शंतो से बल एग्जांपल तो गोरे सादिया सेड आई हैव बीन गोइंग टू दिस 2020 وی سادیا اول چې د دې سکول ته د دو 2020 نظم دا چې موږ نه پرېزنت پرفیکټ کنټینوس ټنس دی ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته جوړو سبق ته ټول نمبر کې خو به همداسادیا دا نوم د دبرخ کته کوم اون سادیا نه بعد زموږ په ډایریکټ نریشن کې څه شې راغلي سېډ سېډ سره ابجیکټ نشته بس همدې سي سېډ بولی کو ته د انوړټډ کاماس په ځای باندې به موږ دیټ او لګو صحیح شو د غېر نه بعد بیا راغلي دا آي نو سینټنس په سر کې وګورګر ساديا دا یو الګد کېو جنې دا یو جنې را د تمونشي استعمالو چاویل چې د دې سکول ته د 2020 निजाम یو جنې ویل او یو الګ ویل دا یو جنې ویل نو په دی واځم نه ویل تمون لګو شي او هاف دی نو دی هاف نېوېر هيد جوړ کې انور اوما جملو ولیکا هيد بین ګوينګ ټو دی سکول سنس 2020 هول د ګور یو ډیر مهم پوینټ ماته اوس لیک مخکیم او ویل ګوره دې چارت تا وګوره کچېر د زموږ په ډایریکټ نریشن کې د دې سراغلې او د دې سنابه د ډټ جوړې کې کچېر تور کې دې سراغلې او د دې سنابه دوز جوړي عمدا شنې ک دې الفاظ او کراغلې د کم چتاو څو چارت کې خکاري بیا دا دې چارت مطابق بدله انور چماره ت څنګه طریقو خو ده بس عمده سي ورته کوا وګوره زموږ دې انډایریکټ نریشن تا وګوره کنا زوم پر ڈائریکٹ نریشن کې څه شراغلې دیس راغلې او هم پر ڈائریکٹ نریشن کې هم دیس ولیکو د ذکر بو کو چې دا دیس به مونږ د ری چارټ مطابق ډیټ ته کنوټ کو کله پر ڈائریکٹ نریشن کې دیس راغلې او پر انډائریکٹ نریشن کې به مونږ ډیټ لیکو نور اوما سټینس ته سم ورکې نشتا پاسټ انڈیفینټ ټینس اوس راځي چې ریډي ټینس د بیک شیفتنګ یعنی د ټینس د بدلولو هم درته یو ډیر اسانه لارو خېم سبا یاد ساته غورتا اوس په سکرین باندې یو egzample خکاری ہی سېډ آی باټ ا بوک وی هاو ويل چې ما کتاب واغستو دا پاست انډیفنټ ټنس دی ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته څنګه کنټو تاسو پاتره د ټول نمخ کې سبجیکټ ہی ور کې سبجیکټ دی ہی و لیکو بیا رهینه بعد زمو په ډایریکټ نریشن کې سېډ راغله ځان له ابجیکټ ور سره نشته همدې سېډ و لیکو د دی انوړډټ کاماز نه با دټ جوړ شي بیا آی راغلی دا نو پښتنه ده ځان نوګه کنه آی باټ ا بوک دا خبره ته چا کړو چې ما کتاب واستې هله کړو کې جنې کړوا دا هله کړوا نو په دې وجه باندې ته موږ ولیکو هی هی دې هله د پاره استعمالی کړم او زې دی نه بعد بیک شیفتنګ پات شو خو د پاسټ انډیفینټ ټینس بیک شیفتنګ یعنی ټینس بلول د ډیرو خلکو لپاره مشکل لې موخه یو مشکل او اوس تاسو لپاره هیڅ مشکل نه دي زيده لکه م طریقہ خئم چې پریزنت انډیفنټ ټنس کوم یو سنټنس م راځي دا چل ور سره کا غره هی هودو لګو کنه د بات هینه بعد بته هډ لګي کل تهی راغلو ک شیر راغلو ک ایټ راغلو ک دیو ک هر څه شو کړچانوو باز دینه بعد صرف هډ لگاوه انور دا بره سنټنس ټیکم دی باټ ابوک پرې کې دا ورب چکم دی دا بس دریم حالت ته کنورت کی دا سیکنڈ فارم دی کنه دا دینه بعد تھرد فارم جوړه انور بس همدغه سنټنس د سیمپ کې نشته خدا بار چکم دی الری همدغه دریم حالت دی مونږ بلته موږ بار ټوله ګو کچر ته د بارټ پزمنه وین راغله کنه نو د وین نو موږ بیا ګان جوړو خودلته دا بارټ سیکنډ فارم دی او تھرد فارم هم دی نو بس هم پم دی وځمنه با همدغه موږ لاندې ولیکو بارټ ابوک پدې کې ستدي یو بلګې مثال د مګوري ان د پاسټ انډیفینټ ټینس یو نیگیټیو مثال توغوري منفي مثال توغوري چې ډېر خپې پوه شي مثال سره شي سېډ آی ډیډ نات ایټ کباب وې هغه یول ما کباب نره خوړله سیدا د پاسټ انډیفینټ ټینس دی یو نیگیټیو سېنټنس دی ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته کنټ ورټ کو سبکو د ټوله مخ کې سبجیکټ شي و لیکو نشین دې هو دا سېډ راغله ځان لدی اون داسې sɛډ وو لیکو دغې نه بعد انوټډ کاماز په انډایرکت نریشن کې به د انوټډ کاماز نه دېر جوړ شي بیا آی راغلی دا نو دا خبره چا کړو آیډ نات ایټ کباب هله کړو کې جنې کړو دا کباب چا نه خوړلې نو ورکیو جنې نه خوړلې نو په دې واجمانه بیلته موږ ولیکو شي ګورهم دا اوس ماته اوسټول کته شو شي ولګول تا که هی وو کدو که هر څو دغې نه بعد به ته هډ ولګي هډ دیو لګو برا چی زمون پري سنټنس کې ورب راغلي ایټ ور کې ورب ده کنه دا فرست وامه ده نو که فرست وامه که سکنډو تبر دین تھرد جوړي او نور به اوماغه سنټنس راخته کې او په نېګټیو سنټنس کې دا ډیټ به تکټ کې درې سمول شي چې صرف د ډیټ په ځای باندې ته هډ لګو هډ نات شو او دا ایټ کې هم ده past form de da re past form na ta third form jul ko honor umma sentence se bus the past indefinite hari sentence sara umda tareeqa kaw she said that she had not eaten kabab bus daridi he said to me i ate a mango the sentence matlab dare che haghma ta wel ma am kho do da cheme past indefinite tense de direct narration de indirect narration ta ba sang convert ko to l namak ki da heba من دې سپهېمانه راکته کوم هي د احینابات سېډ راغله او هي سېډ سره اوبجیکټ شته کنه تو می ودينه بجوشي ټولد می د ټولد نه بعد ګره د تو از افونی کیږي سنټنس به غلط شي د احینابات انوټډ کاماس د انوټډ کاماس نه بجوشي دټ او بیا آی رااله نو دا خبر اچا کړو د سنټنس به سر کې ګور کنه هي کړوا یو الګ کړوا چې ما ام خوړو جنه خنه دا کړی کنه نو بده وې جامانی د آی نبا ही जुड़ से एट अ मैंगो नो उसन तबयागा चार्ट रायत के द बैक शिफ्टिंग वाला द पास्ट इनडिफिनिट टेंस ने वर कम्यूटेंस जुड़ी गई यानी पास्ट इनडिफिनिट टेंस बा कम्यूटेंस तक कन्वर्ट की गई दाबा कन्वर्ट की गई पास्ट परफेक्ट टेंस था नो सेंटेंस बन सर दिस ही हैड ईटन अ मैंगो ही टोल्ड मी दैट ही हैड ईटन अ मैंगो पास्ट कंटीन्यूअस टेंस تا اوسه وای چې د پاسټ کنټینوس ټنس بیک شیفتینګ یعني ټنس پر لیول ډیر سخته کار دی ځکه چې په دې کې هېډ بین راغلی کنا تا اوسه پتن لګي خو اومده هېډ بین تا اوس لر ډیر خښ کړی دی اومده هېډ بین تا اوس لر دی بیک شیفتینګ ډیر زیات اسان کړي اګزامپل تا ګورې اوس په خپل پوهیږي هی سېډ آی واز ټاکینګ ټو اسيف وهغه ول چې ما عسف سره خبرې کولې نظم پر انوارتد کامس کې کوم سینټنس راغله دا پاست کنټینوس ټنس دی ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته څنګه کنو تاسو ټول ت ډیره خپتره زمانہ خپويږي لو لوم سبجیکټ ولیکم د هینا بعد پر ډایریکټ نریشن کې صرف سېډ راغلی کنه بس ان دې سېډ وو ولیکم دغه چې اوبجیکټ ور سره نشتا بیا د انوارتد کامس نه به د دې جوړ شي او د اغینه بعد چې کوم دا آی راغلی آی نه بس جوړ شي دا خبره چا کړی دا آی واز ټاکینګ ټو اصف یعنی اصف سره خبره چا کولې یو هلک کولې یو جنې کولې او کوما کولې مانه د کړی دا ور سره یو هلک کولې نو په دې وځ مانه د آینه با هی جوړ شي او د اغینه بعد چې کوم دې واز راغله نو دا خبره په یاد ساتي یو ځل نو دوه ځل ته په یاد ساتي کدلته واز راغله او کور راغله نو کمیوټینس تنس پاسټ کنټینوس تنس دې کړه داغه واځي دا ور په ځینې بس صرف او صرف هəd بینو لگا او نور اوماغه سنټنس راخکته کا په دې کې سریار ہی سېډ دټ هی هəd بین ټاکنګ ټو ا سيف بس دا دې انډایریکټ نریشن شو یو زل بیا ټیم کله هم چې تاسو موږ ته یو سنټنس راشي چېغه پاسټ کنټینوس تنس دې ډایریکټ نریشن دې انډایریکټ نریشن ته کنټوټ کول غواړي نو بس صرف او صرف دومره کار به وکړي کوازر غالو ک ور غالو دغه په زمان یو ہیډ بینو لگا او نور ټولستا ومغه جمله دا ومغه سنټنس ته ډیر اسان کار دی egzample تاسو په سکرین باندې اخطاری he said to atif i was playing cricket دا پاست کنټینوس ټنس دی ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته کنټوټ کول غواړو یعنی انډایریکټ سپیچ ته جوړول غواړو سبق نو اسانه طریقہ دا ځکه کار وکړو د ټول نه مخکې ومو هی ولیکو وز موږ ډایریکټ نریشن ته وګوراکنه زموږ په ډایریکټ سپیچ کې یا په ډایریکټ نریشن کې د سیډ 2 نه بعد اوبجیکټ راغلی وکنو عاطف بالکل اوبجیکټ راغلی دی نو په دې وجه موږ د سیډ 2 نه بجوړشي ټولد هی ټولد عاطف او د انوړټډ کاماز نه بعد جوړشي دغه نه بعد بیا آی راغلی دی نو عاطف ته د خبره چا کړو چې ز کرکټ کوم هله کور ته کړو ک جنې ورته کړو یو هله کور ته کړو نو د آی نه با هی جوړشي now the was playing cricket pasaman warashi had been playing cricket past perfect tense the to an asan war ke dale us war da gora example taus ta screen man khkari he said to me i had a high temperature the sentence matlab dare cha haw ma tel well. zama dare taba wa direct narration de past perfect tense de direct narration de in direct narration te jolo in direct speech te jolo sabako the tole ma kh ke muliku he who the hinabat said raghale room par direct narration ki kho said sir object ta aw kana object war sir shita to baday wa jamane ba told ulago he told me the inverted commas na was jul shi that he told me that بیا ای راغلی دا نو چا ویلو چې زما ډیره تبه وا الګ ویلو کې جنې ویلو ہی ویلو نو هيو الګ د کنا تم بلتولګو he aw nor bas on da sentence ne दबा दे ते हम देरा कुज की हेड अ हाई टेम्परेचर जेरे पास परफेक्टेंस बेक शिफ्टिंग की कचेरा पे सेंटेंस की पास परफेक्टेंस रास् दाबों पास परफेक्टेंस तन्वर्ट की हम दस बेरा कुजे दा बन न बदलें घुरा सेंटेंस तुरा हि टोल्ड मी दैट ही हेड अ हाई टेम्परेचर भले एग्जाम्पल तमो घुरा शी सैड आ हेड आयरन द क्लॉथ्स वह हाग उ कपड़ी स्रिक یعنی یو جنې ویل صحیح ادا هم پاست پرفیکټ ټنس دی او ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته جوړو سبق شی بولی کول ټول لمغ کیدا خو تاسو پاتره نشینه باید سېډ راغله خزان له سېډ دی ایس سو کوم ور سره نشتا نو دا سېډ و انسه په سېډ راخته شی زکه چې اوبجیکټ ور سره نشتا دی انوټډ کام اس نو وجود شي دیټ او بیا آی راغله دا نو چا ویلو چې ما جامع اس لري کړي وی یو سړی ویلو کې جنې ویلو dialogue now ello no the ayna wajur shi she anor umma sentence bas pa klar ra khata ka chisor ki mat naki had ironed the clothes she said that she had ironed the clothes zaga che past perfect tense ki the tense but lun naki past perfect continuous tense awdar de nam dir ziat asan de example taw gore sumaira said to me i had been going to this madrasa for 10 years وی سومری ماتو وایل زه د مدرسې ته د لسو کال راسه تلما یعنی ما پرې مدرسې کې لس کال تیر کړی دی دا پاسټ پرفیکټ کنټینوس ټینس دی ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته کنټوټ کو سبا کو د ټول لمغ کې به ولیکم سومری نه سومری نه بعد زموږ په ډایریکټ نریشن کې او ګورا سېډ راغلي دی سېډ ټو هولې سره اوبجیکټ شته او کزان لري اوبجیکټ ورسره شته می ور سره دی نو بیا ور از کارو کې چې ریسید ټونا ټولد جوړ شي سميره تولد مي د انوټډ کامز نو دېر جوړ شي بیا آی راغله نو د خبره چا کړي وا چې ما پر مدرسه کې لس کال تیر کړی یا زه د مدرسې ته د لس کال را ستلم الیک ویلی کې جینې ویلو دا یو جینې ویلو نو په دې واج باندې بدلته مون پرناون شي ولګو او نور هم دا جمله له کسنګ چې رپاګه راخ کړه بس پرې کې هم دا سره راخ کړه هید بین ګوينګ ټو دیس مدرسه فرټین ایयर्स هو ګوره د سلیکشن اسو چکا صحیح رټنس همون بدل نه کو د ټنس بیک شیفتینګ مون ونه کو د مون ښکارو کو پرې ټنس کې بدلونه کې خو زمونږ په ډایریکټ نریشن کې وګوره کړه دیس ور کې راغله دا دیس به مونږ دغه چارټ مطابق کنوټ کو د دیس نو د ډیر جوړو نو ټنس به مونږ نه چيړو ټینس سرباز مون کار نی نو دا سنټنس بدل شي هډ بین ګوینګ ټو دټ مدرسه فارټین ایयर्स صرف او صرف د دیسنا دټ جوړ شو نو راو ما جملتا یو بلګ زامبل ته هم ګوري هی سېډ سمی هډ بین سموکنګ سیګریټ سنس 2011 وای هغه وایل سمی د 2011 نه سیګریټس کی یعنی د 2011 نه په سیګریټس کول مانی لاس پورې کړی دی دا چې همدې پاست پرفیکټ کنټینوس ټنس دی ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته جوړو سبق دی د ټوله مخ کې مونږ لیکو هی نهینه بعد ګور سېډ ځان له دې کسر سره شتا ابجیکټ ور سره نشتهره بس همدې سېډ په سېډ راکته شي د انوټډ کاما پرځای باندې ودټ ولګي او دا سګریټ چاسکل بس همدې سمیس کل کنا وې سمیس سګریټس کل نو دا سميبه همداسبس پسمیمن راخته شي لدمون علیکم سمي انور اوما ساټنس نه ها هاد بین سموکینګ سیګریټ سینس 2011 2011 مطلب د 2011 نو زه غوړم چې دا خبره تاسو ته یادې چې په پاست پرفیکټ او په پاست پرفیکټ کنټینوس ټنس کې د ټنس بیک شیفتینګ کیږي چې څنګه ټنس د موږ په ډایریکټ نریشن کې راغلو همدغه ځان ټنس موږ په انډایریکټ نریشن کې هم لیکو the future tense back shifting yani deni the tense da badlawlo yow asan lar yow trick aghas shere ko chardam stasom khide yow sentence rashi ka aga khoderi ki future indefinitely future continuously future perfect aw ka future perfect continuously ka bari salor wano ki har yawi sayda da yow direct narration ni indirect narration ta convert ke nusba ke sara pa sara bas der ba ni chali د ویل نبا صرف ورډ جوړکې او اس نور اうまغه سنټنس ولیکې کنه اうまغه جمله ولګه بس داستا بیک شفتینګ شو خیر پدې کې بیک شفتینګ نشته درته اس نو مخلم چې تاسو به پوه شئ بس صرف اوسر به تاسو کې چې د ویل نبا ورډ جوړکې او نور به اうまغه سنټنس ولیکې که هے بو که هر څور کې ابنبر لې صرف د ویل نبا ورډ جوړه لګکه ویلو د ویل نبا ورډ جوړ شي ک ویل بی د ویل بین ابا ورډ به جوړ شي could will have the will have never would have duty could will have been the will have been ever would have been duty ورته وګړه کنه صرف د ویل نه کې ورډ جوړ شي نورو مغه سنټنس دی فیوچر انډیفیینټ ټنس اګزامپل تاسو اوف ا سکرین منخګاری در فیوچر انډیفیینټ ټنس اګزامپل لے۔ جریدی بیک شیفتنګ تاسو څنګه کوي هی سېډ اس هر آی ویل ګو ټو یو ایس ا وی ها ګو اس هر ته ویل ذبا یو سیټزم دا فیوچر انڈیفینټ ټینس دی ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته جوړول غواړو سبکو ټولد مخکې موږ اولکو هي دغې نه بعد بیا سیډ راغله خوده سیډ سره ابجیکټ شتاو کنه از هر سیډ ټو اس هر بالکل ابجیکټ ور سره شتا نو سیډ ټو نه بدلتا ټولد جوړ شي ټولد اس هر بیا د انوړټډ کاما نبا دېر جوړ شي او ائی د اينه بس جوړی کی چا ویلو چزی وی سې تاسو امر لیک ویلو نو په دې وخت مانه بلتول لگو هي دا غهنه بعد چارت ځان ترایات کین بیک شیفتنګ تمو ګوره ماته اوس ویلو چې د ویل لا با وډ جوړیږي نو بره کې ویل لا غلې بس د ویل لمره صرف وډ جوړکې انور اوماغه سېنټنس دی هی ټولد اس هر دټ هی وډ ګو ټو یو اس ای فیوچر کنټینوس ټنس اوس فیوچر کنټینوس ټنس تو ګوره she said to me i will be reading a book we harima ta wel che zaba yo kitab mutaliko lagya baim da future continuous tense de direct narration de indirect narration te jolo sabako tolnam khiboli ko she direct narration ki said to ra gele to no said to sir object ta aw kana bilkul war sir ta podi wa jama ba mo told ulago told me the inverted commas nawajood she that بیا 아이 راغلې ده نو دا خبره چا کړو چې زب لګی ام او زب کتاب متعلقم جنه کاله د یو جنه کړو او جنه بل لګی کنا نو په دیو ځمانه به مونږ نلته لګو شی بیا د شی نه بعد وی لغلې ده د وی نه به جوړ شی وډ انور او ماغه جمله ده وډ بي ريډنګ ا بوک شي ټولد مي دټ شي وډ بي ريډنګ ا بوک دا دی انډایریکټ نریشن شو فیوچر پرفیکټ ټینس هی سېډ ټو مي آی وِل هاف پاسډ the example sentence مطلب د څه ری چې هغه ما ته وویل ما به egzam پاس کړې هموي دا چې موږ نه فیوچر پرفیکټ ټنس دی ډایریکټ نریشن دې انډایریکټ نریشن ته کنټوټ کو سبکو د څه کار وکړو چې ټول لمخ کې به هی او لګو دخینه بعد sɛډ راغله دې sɛټ سر اوبجیکټم شتا پدې وځمانه باندې بتولد می او لګو انوټډ کاما په ځمانه دټ او آی چا وایلیو چې ما به داخله اخست هموي الګ کې جنې

دا یو خبر ځان سر په ذهن کې خامخا سیو غي که فیوچر ټینس کوم یو سنټنسم درته راته و که فیوچر انډیفینټو که فیوچر کنټینیووس او که فیوچر پرفیکټ او که فیوچر پرفیکټ کنټینیووس هو صرف د دې کار کا چې د ویل نا ورکي وډ جوڑوا او نور اوماغه طریقې د اوما ټینس رکوځوا پرې کې نور بیک شیفتینګ نه کیږي یعنی د دې راتینس بل یو ټینس رانه بدللی شي سبق یې صرف د ویل نا وډ جوڑوا ماته اوسره مخکې نم اومدسه ویلې شو همایل چیو یو اگزمپل درته خو هم چډیر خبي پوه شي اوس د فیوچر پرفیکټ کنټینیو اس ټینس پاتره د دی یو اگزمپل ته هم ګورئ او زدن بعد بیا ایمپریټیو او نور سنټنسز دکو اگزمپل زره هی سېډ ټو ماي فرند آ ويل هاب بین ګوينګ ټو دیس سکول فار 3 ایयर्स هغه زما ملګری ته وویل چې زب دیس سکول ته د دریو کالو راس زم دا دګم دې فیوچر پرفیکټ کنټینیو اس ټینس ده ډایرک نریشن نه انډایریکټ نریشن ته جوړو سبق د ټول نه مخکې بولي کو هی د هینابات پر ډایریکټ نریشن کې sɛډ ټو ماي فرند راغل نو د مونږ ولیکو ټولد ماي فرند د ټولد نه بعد د ټو استعمال نه کیږي صرف بدې سولیکو ټولد ماي فرند د انوټډ کاماس نه بعد د دې جوشي او آي چا ویلو چې زب سکول ته ځم الک ویلو کې جنې ویلو هلک ویلو د آينه با هی جوشي adverbable would choose honor oma sentence would have been going to school for 3 years interrogative sentences us raze chida hamza ko kachar da sa so mahata yo interrogative sentence ra shi direct narration ni nor de in direct narration ba sanga joalay kho interrogative sa tawai pata dartnshata interrogative sentences hagh jumlo tawai che baare ki yo sawal shwi yo poxtuna ba kishiwi no hagh jumlo tawal kigi interrogative sentences اور داغه انټراګټیو سنټنسز یعنی سواليه جملې چې کوم دي دا په دوه قسم دي یو ته ویل کیږي سیمپل انټراګټیو او بل ته ویل کیږي ډابل انټراګټیو هوس سیمپل انټراګټیوسته وي سیمپل انټراګټیو هغه سوالي جملو ته ویل کیږي چې د هغه جواب په یس او په نو کې ورکول شي یعنی د هغه جواب په هو او په نه کې تاسو ورکول شي او ډبل انټراګټیو سټیننسز هغه جملو ته ویل کیږي چې د هغه جواب تاسو په ډیټیل کې خپله تفصیل سره ورکوي په هو او په نه کې د هغه جواب نه ورکول کیږي لګنګه د ټول لمغ کې تاسو سیمپل انټراګټیو سټیننسز ته غوړئ دا هغه جملې دی چې د دې جملو سوال یعنی د پوښتني جواب مونږ په هو او یا په نه کې ورکولې شي چې اواز دا کار کوم یا نه زدا کار نکوم لکه فارګزمپل زه ستانه پوښتنه کوم تاسو کول ته زه د دې سنټنس کې د دې جمله کې پوښتنه شویده نو دا ولکي انټراګیټیو سنټنس خو دا کوم یو انټراګیټیو سنټنس دی کی کی سیمپل انټراګیټیو که ډابل انټراګیټیو دا سیمپل انټراګیټیو سنټنس دی ځکه چې د دې جواب تب هو یا نه کې ورکول شي کزه تا ته چرته ویم چې تاسو کولای ته نه تا مته یا باراته وې ااو یا باراته وینا همدغه شان دي ستابریاني خوخه ده د سپوښتنه د نوکم ته مته یا وې هو یا وینا یا ته انګلیش ویل شي تا ته انګلیش درځي یا وې هو یا وینا یس یا نو نو دغه شان انټراګټیو سینټنسز چې راغي جواب تاسو په هو یا په نا کې ور کول شي هغه تول کېږي سیمپل انټراګټیو او همدغه شان دي ډبل انټراګټیو ډبل انټراګیټیو سټیننسز څه ته وي د دې جواب مونږ پېس یا پنو کې مطلب په هو او پنو کې نو شو ورکولې مونږ باکاستا تفصيل ورکو لکه څنګه چې ستانه د پښتنو کوم ته چرته اوسېږي نو آیا اوسبم تماته دسیوه هو یا نه نه ته ما د تفصيل را کې چې زه په پلان کې ځای کې اوسېږم پلان کې کې لکه پلان کې ملک کې دسه تفصيل به مات را کې دسه پښتنو دنه کوم ستا سمره تعلیم دي سمره تعلیم دي کړي نو ته ما دسیوه یس نو نہ نہ تا مته تفصيل راکه چې ما دولسم پاس کړېش پاړسم می پاس کړې دا مې کړې هغه مې کړې وسه تفصيل به ماته راکي دسه پښتنه د حکم چې تاسو سره 100 پیسې دي تا مته وې نه اکرته وې آو نہ تا مته ډیټیل راکه مثلا شل روپی دي مثلا 2000 دي 3000 دي دسه ډیټیل براکي نو دسه پښتنه چې راغي جواب مونږ په هو او نه کې نشو ورکوې تفصيل ورکو اغه ته ولیکي ډابل انټراګیټیو یو ورلشانه خلاصہ کچرتہ هم درنو پوښتنو کې چې انټراایټو سینټنسز کوم جملو ته ویل کیږي دا کم قسم جملې دي تاسو جواب بداوی چې انټراایټو سینټنسز هغه جملو ته ویل کیږي په کوم جملو کې چې زمونږ نه پوښتنه کوي زمونږ نه سوال کوي د یو سټیس په اړه زمونږ نه پوښتنه کوي هغه جملو ته ویل کیږي انټراایټو سینټنسز بیا کدرنو څخه پوښتنو کې چې انټراایټو سینټنسز څو قسم دي ستاسو جواب بدوي چې انټراګیټیو اوف سنټنسز دوا قسمونه دي یو ده سیمپل انټراګیټیو یو ده ډابل انټراګیټیو سیمپل انټراګیټیو ستوي دا کوم قسم جمله دي دا ها قسم جمله دي چېرې دی جواب مونږه په هو او په نه کې ورکو یعنی په یس او نو کې ورکو او ډابل انټراګیټیو دا کوم قسم جمله دي دا ها قسم جمله دي دا ها قسم پوښتنه دي چېرې دی جواب مونږه په هو او په نه کې نش ورکولې مونږ بخښل کوته تفصیل ورکاو نو کله هم چستا سمخه تا یو انډراید سمټنس راشي یعنی یو داسه جمله راشي چې په هغه کې پختنه شي وي دا ډایریکټ نریشني او تاسو غواړئ چې دا انډایریکټ نریشن ته کنټوټ کړئ نو سبا کې پرې کې بته د سیډ 2 پرزمونی آسټ یا با آسک لگے آسک به استعمال ای یا با انکوايرډ لگے یعنی د دېنه مخکې همونګه سی 2 بم کله اومد سی 2 لیکو او کله هم ته ټولد جوړ کوو نه په انټراګریپ سینټنسز کې د سی 2 نه به صرف یا با آسک لگے یا با انکوایرد لگے ځکه چې د آسک مطلب دارې پختنه کول او په هغه کې همونګه کول ان ورټډ کاماس چې کوم دی اوبم لیریکل او دیټ بمو لگے په دې کې همونګه دیټ نه استعمالو بلکې د دیټ په ځای باندې یا خو با اف استعمالو یا با ویدر استعمالو example da gure us pe khpal poege for example he said to me do you like kawa the sentence matlab dare che ha ga ma ta u ail i is na kawa khala دا خبر پیاو دو ساتي دا تاسو کوم اگزامپل څه ګوره د کم مثالونه هلکوي دار سمپل انټراګټیو سټینسز مثالونه دي دی په سې و موږ د ډبل انټراګټیو سټینسز مثالونه هم ګورو خولاول د سمپل انټراګټیو سټینس مثالونه وګوره نو دا چې کوم نه سمپل انټراګټیو دي ځکه چې دی جاو موږ پیاس یا نو کې ورکولې چې ااو د ما کا و خوخه یا نا د ما کا و نه دا خوخه سیدا direct narration the indirect narration ta convert ko no sabako da no to lma khiba he u liko da hina baad bi ra gal dai said to no mata was you will cheres da poxtani wala jumlo ke yani intraged sentences ke the said to na vajood shi asked aw we have a me lage he asked me the inverted commas pa zaman baya if lage ya ba whether lage ka ta if lage ke whether lage sta khana da bar talagum if inverted commas پسې ردو دے نو دا دو بتمونخه دم کو دغه چاخه انټراګیټ جمله و د پختنیواله جمله و او دا اوس نیمګ انډایریکټ نریشن جوړو دا ور پختنیواله جمله نه وي ته دو بتمون کټ کو او یو د چا نه پختنه کړي و زمانه پختنه کړي و کنه نو یو به اټومیټیکلی کنوټ شي ائیتا او لايك کاوا نو دا پرېزن انډیفینټ ټنس دی پرېزن انډیفینټ ټنس مو کنوټ کو پاسټ انډیفینټ ټنس دا به شي لايك کاوا اور سینٹنس بٹ ول دس راشي ہی اسک می اف ای لائک کاوا چرتہ هم ستاسو مخته یو داس سینٹنس راشي یو داس جمله راشي چې په کې ډو استعمال شوی نو بیا ور د ډایریکټ نریشن نو با انډایریکټ نریشن څنګه جوړوي اسانه طریقې دا نو ټول مخ کې په وول کې هی بیا د هینه بعد زمو په ډایریکټ نریشن کې سېډ راغله کدا سېډ او که هر څه شو اغه سر زمو څخه کار نشه په انټراइड سینټنسز کې د دینبا اسک جوړ شي بیا راغینا بعد چې کوم دی انوټډ کاماز دی دی انوټډ کاماز نه با اف جوړ شي بیا انوټډ کاماز نه بعد د ښه تاسو شی راغله دی اډو نو که ډو راغله او که ډاز راغله دا مکمل ختم شي بيخي به لرو په انډایریکټ نریشن کې مونږ دا نه لګو دا نه استعمالو صحیح ده کنه دډونه بعد دغه ته یو راغلی دی نو اوس دا پختنه د چانه کړو د هالحک نه کړو د یو جنین نه کړو کزمانه کړو داوه تاسو د کانټیکست نه پته لګي په موقع بیا خیر تاسو پته لګي خو دلته زم چره د پختنه زمانه کړو نو په دیو, دیو, دی دیو دی زمانه با د یو نه بځه آی جوړ کوم کچره د یو جنین نه کړو بیا د یو نه ما شی جوړاو کچر د هالحک نه کړو بیا د یو نه ما هی جوړاو خو زم چ زمانه کړم بځه به آی ولګم بیا دینه بعد چې لایک راغلی تلایک نه غلیو که هر یو ور برغلیو نو داغي د فرست فارم نه وته سکند فارم جوړکي ځکه چې پرېزنت انډیفنټ ټنس مونږه پاست انډیفنټ ټنس ته کنټوټ کوو نو دا به شي لایک ابیا مغه پیتزا یو بل egzample د همو غري بس چډیر خپې پوه شي egzample مونږ سره د سره شي سېډ تو مي داز علي ایټ برگر پرې egzample کې مې درته داز راوس نو عمره غ طریقې دا څنګه مې درته اوسه خدا عمره طریقې بدریسره هم کوی دی سنټنس مطلب دا چې هغه ما ته وویل آی علی برگر خوري نو دا جګم دی یو ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته څنګه کنټوټ کوو ټول زمانه خپويږي چې لاول بلی کوشي دغه چې شی سبجیکټ دی نشین بعد sɛډ ټو می راغلې دا sɛډ ټو می به کنټوټ شي آسک می د انوټډ کاماز نه وجود شي اف ک اف لیکي ک ویدر لیکي ستاخ واخلا در انوټډ کامز ندی خواته داز راغله ک دز وکړو او اب لری کې بل لري غورځي سیدا نو دا مونږ به خل لري کوځه چې بس دا زمون په کار نه راځي ضرورت مورتنیشتره دغې نه بعد چې کوم دی علی راغله نو دا د الینو م بسومنس په دالی په نومونه راخ کده شي ک نوم راغله بسومنس راخ کته کی د الینو دې خواته ایډ راغله خدا فاست فام دی د فاست فام په سیکنډ فام د کنوټ کئ او نور بس چې سدي او ما غولیکا هات برگر दर दे इन डायरेक्ट नरेशन शुरू चिकलाम प्रेजेंट इन डेफिनेटेंस दिस जुमला रजी इंट्रागेटिव सेंटेंस रजी دا طریقه ورسره کو ډیره اسانه طریقه اينه اوس که څرستاوسمه خيدا د پرېزنت کنټینوس ټنس یو انټراایټ سپنټنس راشي یعنی از ام ار اور کی استعمال شي نو دې سره وڅیږه دا هر څه ته خیم یو یو څه درته زکه خیم زکه چې ما تاسو سره واده کړی چې دې ویډیو کتل او د دی دې نه بعد بس تاسو په ذهن کې د دا ډایریکټ نریشن او انډایریکټ نریشن په باره کې هیڅ او پختنه نه هر قسم جمله به تاسو د دا ډایریکټ نریشن ና نا انډایریکټ نریشن ته کنټوټ کولای شي نو اوس ورته وګورئ تاسو په سکرین باندې یو egzample خاري ہی سېډ آر یو سېک وای هغه وای ایا ته ناروغه دا یو ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته به څنګه کنټوټ کوو ګور عزیز د لیکمت طریقې خیم بس اومدهغه طریقې ورسره تاسو کوي هر یو سنټنس سره کباغي کې ایز او ک ایم او او ک آر او پدې کې آر راغله نو ګوراته اوس په ترا د ټوله مخکې موږ لیکو هی د هینو بعد په ډارک نریشن کې ساید راغله د ساید نمبر اسک جوړ شي هاو د انوټډ کامز نبا اف جوړ شي کې اف لیکي او که ویدر لیکي درنه بعد هیلپینګ ورب راغله د هیلپینګ ورب سرستا فل حل کارني د ب په اومديز مانه پرې دي دا خبر ورته په یادې کړه درنه بعد چی یو راغله یعنی کوم پروناون راغله ته و دې سره لیک کار ولري د ځان پوښتنو کا چې دا پختنه د چانه کړې و نه هالیک نه کړې و د جنی نه کړې و او که زمانه کړې و د هالیک او د جنی مطلبدارې هغه څوک څوک چې تلته موجود نه وي چې څوک موجود نه او که دا غې مبارکي پختنه کړې کې هالیک بیا وهیلي کې کی. کې یو جنی بیا بشیلي کې او که ډارکستانه پختنه کړې نو یو نه به ته آی جوړ کې زمانه پختنه کړې نو به د زمانه بعد یو نه ز آی جوړ کم ها او بیا راځي دا ار پرېخو نا هیلپینګ ورب اوس کړه ار که اېزو او که اېمو او که اومدار اره نو په دویم نمبر باندې په سرازي او سبکه د دینه وبته واز جوړکې د اينه باد واز استعمالېږي د سنگولر سبجیکټ نه بعد واز استعمالېږي کده کدل ته چرته د يرغلو کنه بیا به ور استعمالې او خیر د اينه باد واز استعمالېږي موږ واز ولګو او سېک به موږ سه پسک رکھ کدشي بول سٹاپ بولګي سوالی نشان بنلګي sentence the show he asked if i was sick der asane tareeka ye bol example tam goro najma said are they poor we Oe, najma wel i have gribanandi direct, direct narration de in direct narration ta ba sang convert ko to ul namak ki boliko subject yani najma the najma about na said ra gale but interrogative sentence ki mong the said na ya said to namo ask joro the inverted comma as na if یا ویدر جوړی کی دلته به موږ اف جوړ کو تاسو ته ویدر هم جوړول شي درنه بعد ار راغلی کنه نو ماته ستو ویل ګورشل زلت می درته ویل که ار او که ایزو او که ایمو پر دروون هیلپینګ وربس کی که هاریو په ځای مې پری دی فل حال سادي سرکار نشتا دته براشه د چابو بارک نجمه ویلو چې هاوی غریبانه دي د هغوی مبارک ویلو کنه نو دایبم دسی په دیمه نه راخ کدشي اون زاتاجکم هیلپینګ ور پرخه په دویم نمبر باندې پې سراته اوشي ار د ار نه وړلتا ور جوړ شي ځکه چې د دینټز چې ور ته اشاره کوم د پلورل لیکنه د هوی ډیرم کېدل شي هغوی دوم کېدل شي پنځم کېدل شي لسم کېدل شي او کله چې اوس دوه یا دوونه زیاتی نو بیا مونږه واز نه استعمالو مونږ ور استعمالو الته ار راغله ده هغه پرېزنت ټنس نه او ددا past tense aw poor bam se poor man ra khata shi aw sentence musardish sho Najma ask if there were poor ke char tausta the present perfect tense your indirect sentence magi tarashi direct narration aw indirect narration te taus convert ka wal gwal no da was convert ka we no da de me ordinary tareeke da gor tausta example bus screen man khkari he said have you seen Asad we hari wel ayata Asad ka tale de دا یو ډایریکټ نریشن دی پریزنت پرفیکټ ټینس دی انټراایټیو سینټنس دی زکه چې پښتنه ورکه شي نو دا مونږ انډایریکټ نریشن ته څنګه کنټوټ کوو لاول بولی کې هی هی ورکی سبجیکټ دی بیا ورسید نا اسک جو شي دی انوټیډ کاماز نبا اف جو شي زه امید کوم چې دا ټول هرڅه وتاو درځي کنه اوس دی انوټیډ کاماز نه دی خواته چې کوم دی هیو راغلې دی دا هیو به اوماش یعنی دی از امار په شاني په ځای و پریدي د سر بل هفل حال کار نه ساتي have ba zaman pri de aw laal bashu yu ta de pronoun ta no the universe jo shine have you seen asad da bхтаne de cha na kade de halik na de jinaina aw ka zamane kade da bхтаe zamane kade no ka zamane kade zo bia ayu likum ay aw wapas ba de helping work pas rata aw she have de pazai pri khay kana da bmd se na pri de da bkhiram sa pakar razim us de pakar ra ga da he brawali kal ta gura he bo aw ka hezo دینه بدلتا هډ جوړکې او نو په هغه سین اسد او د سوالین شنه د به ختم شي نو سنټنس موږ په دره سره لې هی اسک اف آی هډ سین اسد نو چې تاسو کوله هم د پریزنت پرفیکټ ټنس یو انټراइड اف سنټنس راځي کبا کی هې براغلې اومدسي او که هې ډراغلې بس دا طریقه ور سره کوا او سم پکې نشتا past perfect continuous tense catch the toss of the past perfect continuous tense you have intrigued of sentence rash ye do jumlay che ba ki poxtana shi wi do de direct na ba indirect ta sang jwala wi gor tausta example pas screen marakh kari she said has asma been washing the clothes for 3 hours we hagai poxtana okra che ai asma da dreo ghanto rasi lagiyala aw jami winzi yani asma je jami winzi ai da gai dregen to shwi ډایریکټ نریشن ته انډایریکټ نریشن ته وی څنګه کنټو د 12 نمبر کې مونږ شی ولیکو د ساید نه با اسک یو شی د انوټډ کامز نه با اف جوړ شي او د هاز سره غلې هاز په ځای باندې پرې راځي صرف الحال ته کار م ساته صحیح ده کنه او لاړ بشي اسما پسه وګوره انټراګډ سېنټنسز کې ها نو کچر دلته یو نوم راغلی او چې بځاو هم د غنوبر اخته کې اسما او د هاز چې په ځای پرې خو لته سوي چې دا باندې دلته پرې راځي او ته بتل راځي نا اوس به دا هیز راوالی په دویم نمبر باندې به سر اتاوشی د هیز نمبر هډ جوړکی ان اورسا اوماغه جمله را اوماغه سنټنس دی هډ بین واشینګ د کلوتس فار 3 اورز بس دا ری دی طریقه ده څوک ستاسو مخ ته یو د سې سېنټنس راشي چې په کې ډید استعمال شوی یعنی په پاست انډیفنټ ټنس یو انټرایډو سېنټنس نو دغه ډیر ډایریکټ نه و تاسو انډایریکټ څنګه جوړوي دا طریقې هم زده کئ اګزامپل تاسو په سکرین مرخ کاری او موږ شاني طریقې لخوا د ټول یو شان طریقه سم پکې نشته شي سې سېډ ډید یو ټیک ټي و یې هغه پوښتنه وکړه جنیران پوښتنه وکړه چې تا چیس کړي دې کراولم درته انٹراگڈ سینٹنس دے تاسو پتہ لکی ڈائریک نریشن دے نو ان ڈائریک نریشن باندې څنګه جوړو نو 12 نمبر کې سبجیکٹ ہی بو لکھم د ساید نبا از جوشي د 2 لیک تاسو ماهرسته تاسو درزی د انوټډ کاماز نبا اف یا ویذر جوړ شي دغه نه بعد بیا ډیډ راغلې ده نو ډیډ سره بو سر کې ډیډ په ځمانه پرې ده سبم ورتن وي لاړ بش يو پسي دا يو د چاره لپاره استعمال شوي د چانه پختنه کوي چې ائتا چي اسکلې د وکنه زخه هم چیرې زمانه پختنه کوي نو پدې واجمه بزول كم ائ اوس دا ډډ د چپرې خو د سي کاربو کې چې اوما شانتې د ډو يا ډس پښنت دابي خې ختمولم شي خو دا آر او د هپ پښند ته واپس استعمالولم شي د ډي کوي چې استعمال وکم نو ډي نه به صرف هډ جوړکا او دلته دا ولګو هډ आउनोर उमार सेंटेंस नहीं सिर्फ दरे टैक ना द वर्ब सेकंड फॉर्म चिदे सही रखना द वर्ब के सेकंड फॉर्म और के फर्स्ट फॉर्म दिलता फर्स्ट फॉर्म दे दरे ना बत थर्ड फॉर्म जोड़ की द टैक थर्ड फॉर्म दे टैकन आउने टी से टीबॉर्स लोड की शी आस्क इफ आई हैड टैकन टी बस दारे दे � past continuous tense کچر تاسو ماخې دا past continuous tense یو انډایریکټ سینټنس راشي ډایریکټ نریشني نور دې نه وتاسو انډایریکټ نریشن څنګه جوړوي یعنی کچر د پیو سینټنس کې واز اور راغلو او انډایریکټ سینټنسو نور دې نه بیا تاسو انډایریکټ نریشن څنګه جوړول شي اسانه طریقې دا egzample تاسو په سکرین باندې ښکاری شي سېډ واز اسد ريډنګ نیوز پیپر دا سینټنس مطلب درې چی هغه وایل آیا اسد اخبار کتو دا پاسټ کنټینوس ټینس دی ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن باندې څنګه جوړو ګور از دې د لیکم طریقې خیم بس د پاسټ کنټینوس ټینس سره همدغه طریقې کوي نور ټول لمخ کې موږ ولیکو شی یعنی سبجیکټ دی سېډ نما آسک جوړشي دا تاسو پاتره دی انوټډ کام از نما موږ اف جوړو یا ویدر جوړو دا غینه دی خوته واز راغله دا واز په ځیمن پرې دی د سر به کار نه لري لارجه اسد تا نو ماتو سویل کچرتي نو مړه غلو دچا کړې خلکو کړې جنې یریبل سنو مزانون بمند سره ختکه داواز چې پرېخه نو زکاربو کې داواز به بیخي ختم کې کله داواز راغلو ک ور راغلو هغه به ختم کې او د اسد نه بعد کړه چانمو او کوپرونونو دغه دی خو د صرف had been ulaga wa anor uma a sentence ra khata ka kana. reading newspaper nigor sumra sana tareeqa ra sentence mu sardas sho she asked if asad had been reading newspaper your bal example taham gori che noram pe khapwa she bal example mu sardas dai he said to me who are you offering the prayer Oye, ha -ha we hagamata while ayata muskal to mun mane uladwi past continuous tense de direct narration de indirect narration mate sangi jwalo to us pa tara to tolmakh ki subject yani hi the said to me na wajur shi ask me the inverted commas na mung if jwuko aw the inverted commas na de khwata zung pa direct narration ke, war na war Nore, na ki war raghale de verb pa zayman preedo yu pa zibalaasho nor yu na pos dil ta se jwudi ki hibati jwudi ki shibati jwudi ki hatepati jwudi ki aw kasbati jwudi ki no zana poxtano ka kana what are you offering the prayer da pukhtane da chana krewa zamane krewa kar bal chana krewa zamane krewa yani sentence alik sochuka kana ta bal khol dimagh ne likar akhle soch pa ke sentence tha he said to me we mate uel che ai tap muzmane laalwe ta muzga موږ ته پਤਾ وله غواړو چې زم ما لپاره دا یو استعمال شوی نو چې کله ز بلچا ته د خپل ځان په با باره کې خبر کوم بیا به آی استعمالوم کله حلق په با باره کې خبر کوم هی به استعمالوم کله جنیم په با باره کې خبر کوم بیا به شي استعمالوم نو زم ما په با باره کې خبر شي بیا به آی استعمال کوم او دا ورچی تاریخ صحیح را دوام درس نه پرېږی دا ور په زمانه ما تاسو ته ویل کوو او کورو بس د دین هډ بین جوړکا دا واز ور په ختم کې ہیډ بین براوالي د آیناباد او هرڅو د غین آباد به وولي کې انور او به اوما حسن ټنس راخته کې ہیډ بین افرینګ د پریر لوچیکل هم تاسو ته پاست کنټینوس ټنس یو انټرايد اف سنټنس راځي بس دا طریقہ ور سره کاوي پاست پرفیکټ ټنس د پاست پرفیکټ ټنس یو انټرايد اف سنټنس تاسو انډایریکټ نریشنتا څنګه کنټ ورټ کوی اگزامپل تاسو په سکرین منښکاری هی سېډ ہیډ اسد واچ arthur's drama was a real life i asad arthur's drama ka talewa da direct narration in direct narration batemunga sanga joro umawa she ne tareeka da alaw bas subject liko yani he the said naba ask joshi the inverted commas naba if joshi ya whether bat joshi aw da head tikam de da pazeman prede la ka sanga bajita hai pre ho so umawa tareeka da da pazeman prede laal bashide اسد بس اسد یونووم نه کنه بس چې نوم راغله اوبه اومده سره کوس کی بیا لا هیر چې تا پرېغه دی بس را تاوشه او اوبه اومده سره هیرو لگے پدې کې هیڅ بدلون نه کیږي انور اومغه سنټنس ولږه واچ ارثرل دراما ہی اسک اف اسد هډ واچ ارثرل دراما اوبمه غه طریقې تاسو د پاسټ پرفیکټ کنټینوس ټنسر هم کولی شي د اوس میچره تا په پاسټ پرفیکټ ټنس کې هودله که چر د تاسو د فیوچر انډیفینټ ټنس کنټینوس ټنس perfect tense ya the future perfect continuous tense you interrogative sentence me khitarashi you de se jumle che paqa ki will raghali poxtana wr ke shawi da ghay da direct na bata so indirect sang jor hoy you example ta so screen man khari aw ko paday man imzan poiko bas pretol man bata so pakhpal po she she said will you go there we hagi will a ta ba hal tazi direct narration de indirect narration bat sang jor lo tol man kh ki boli ko she د شي نه با ست سیر راغلي د سيد نوم په انډایریکټ نریشن کې اسک جوړ کو د انوارتډ کاماز نه با اف جوړ شي د انوارتډ کاماز نه دغه وا ته ویل راغلي دا ویل به د غنور بوشن په ځای باندې پرې دی فل حال په ځای پرې را کار ور سر مل را لاله شي یو پسې نو د پښتنه د چانه کړو چاته ویلو چې اېتبال تزیو کنا زمانه کړو زه خو هم چې زماله کړو نو زه به آیولکم کړو جنينه کړو بیا بشی لیکو کړو هریک نه کړو بیا هم هیلیکو خو یواز د داوا کوم چې زمانه کړو نه په دیو زمانه ز ائ لیکم بیا دا ویل چې پریخو ویل پز به واپس راتاو شي د دینه با وورد جوړکي او د ائ نه بعد به ولګي ګلته هی او کشیو او کډو بس هم دغه وورد به تلیکي انورمغه سنټنس دی گو دیر واسو دې پستا سو لاس خلاصي کې فیوچر انډیفینټلی سې کې پرفیکټ کې کنټینیو سې که هاري وي بس دا طریقه ور سره کوو زه امید کوم چې پرېمن و تاسو پوښي ويسته او ډبل انټراګټیو ډبل انټراګټیو هغه پوښتنه ته ویل کېږي چې دې جواب تاسو پهیاس یا پنو کې نشي ویلې یعنی هو یا نه ورته نشي کولې بلکې دې تاسو ډیټیل ورکووي خو په تفصيل سره وردي جواب ورکووي خو دا ډیر زیات اسانه دا تاسو سره کاري خو په ټوله کې اسان هم ده دي نور دینه مخکې چې مونږ د دې سنټنسز راوالو او غو ترجمه کوو دا غنه مخکې تاسو دا په یاد وساتئ چې بده کې اف ام نه استعمالیږي او ویدر ورکه هم نه استعمالیږي یعنی مونږ بچی کوم انوټډ کاماز دی اب ام لیریکل پر سیمپل انټراګټیو یب ام افو لګو یب ام ویدر لګو بده کې ونه مونږ اف لګو نه ویدر لګو نصب لګو هیڅ هم نه لګو اومده سه بې پرېدو او کوم دبليو ایچ کوېسټشن چې ورکه راغلي یعنی ورټ هو و غیره د سچور کیس راغلی او بس اوم د سرا کوزه egzample تا وګورئ اوس په خپل پوهیږي he said to me where do you live د سټیننس مطلب داره چې هاوا زمانه پوښتنه وکړه ته چر توسيږي نو چې سوستان د پوښتنو کې چې ته چر توسيږي نو ا اعتبار ته yes یا نو نو ا اعتبار ته ډیټایل ورکې پلان کیږي کی پلان کیمل کی پلان کی خار کی نو چې ګمده ډبل انډرایټ sentence دی دا و سې کومه ډايریکټ نریشن دی انډايریکټ نریشن باندې څنګه کنوټ کئ د ټول لمخ کې بوله کې هي سېډ تو می بس ته کنوټ شي آسک می دا رانه بعد انوټډ کاماز دی بس انوټډ کاماز ختم کوو کا هي سم ملګا اور دې نه بعد سې شهر غلې دی وير راغلې دی نو کو وير کوټو کو کہ هو مځه به اومد سره کوز کې دلته مونږ ولګو وير دو یو لېو دا کمیوټینس دی دا پرزنت انډیفنټ ټینس دی دا پاسټ انډیفنټ ټینس ته کنټوټ شي دسبشي آی لیوډอัลته دی دو مونږه که ختمه کړه زګه چې په هغه کې خو پختونه ده اپ انډایریکټ کې بیا مونږه د پختنه نه پریدو پختنه ختمهږي په هغه کې سوالی نشان شته ساين اف انټروګیشن دا ځوره ته اشاره کوم خو زموږ په دې انډایریکټ نریشن کې سوالی نشان نشته سوالی نشان پات نه شو هی اسک می وير آی لیو

ask جوړه انوټيټ کاما سره بسکه بسره پای ختم کین نور بل دی په زمانه سم نه لګی دغې نه بعد بیا وټ راغله مزه دا ورډ په پام نه سي په وټ من راکوشي او ټایم از ایټ دا چې من په پښتو نه شوه دا کنه او پرېزنت ټنس ته دا وته پاسټ ټنس ته کنوټ کی ټایم ایټ واز بشي په اړه کې لاول هیلپینګ ورب راغلو از ایټ پرې کې مونږ هیلپینګ ورب د ټولو وروستو کور سنټنس په خیره کې راستو ایټ واز اخریګ زمپل شي سېډ هو آر يو وې هغه وې توسو کې انټرایډ سېنټنس ته کنا ډبل انټرایډ دې د ځواب تاسو په یس یا پر نو کې نشي ورکولې انډایریک تبیسنګ کنټ ورټ کوې د ټول مخ کې بشیو لګوي دی سېډ نه با اسک جو شي انوټډ کامس کیم دی دا ختم شي خو با په همانه را کوشي کوو کوټو که هر یو دبليو ایچ کوېسټن دا اومد سر را کوځوي په دې کې بدلون نه کوي نووبم دسی په هوما درخته شي اغه نه بعد چې کوم نه آر د آر په زمون پرې دی یو ته وګوره د چا نه پوښتنه کوله کله زمانه پوښتنه کړې نو زه به آي سمالو آي او دا غه پاره کې آر راغله دی نو آر چې کوم نه د پرېزنت ټنس هیلپنګ ورب دی پرې کې ومونګ د پاسټ ټنس هیلپنګ ورب لګو نو د آي نه بعد د پاسټ ټنس هیلپنګ ورب واز دی شي اسک هو آي واز ګوره زمون پړموري سټیننس کې لاول هیلپنګ ورب راغله دی او بیا چې کوم دې اوبجیکټ راغله دې حضور په دویم سنټنس کې یعنی په انډایریکټ نریشن کې موږ هیلپینګ ورب بیا رې سنټنس پاخیره کراولو او بس عمده دا ويل کېږي سیمپل انټراګټیو او ډبل انټراګټیو امپیرټیو سنټنسز اوس راز چې دا همزه کو کچر تاسو مخې ته یو امپیرټیو سنټنس راشي نو دې ته ډایریکټ نریشن نبا انډایریکټ نریشن څنګه جوړوي هر ټول مخ کې امپیرټیو سنټنسز کوم جملو ته ويل کېږي دا پی جندل ضروری دي دی امپریټیو سینټنسز ها جملو ته ویل کیږي چې په اړه کې اډوایس یعني نصيحت ور کوي ریکوئست غوښتنه ور کوي شي وي یا ور کې سدجسشنی چاته سلا ور کول شي وي یا ور کې پروپوزي چاته وړاندیز شي وي یا ور کې آرډری چاته حکم شي وي یا ور کې فوبيدي د یو کارن ور کې منره غلي یا ور کې وانی چاته وارننګ ور کول شي وي څوک احتیاط ترابل شي وي یعنی که چرته تاسو مخ ته یو جمله را شی یو سینټنس را شی او پاغه کې چاته نصيحت شي و بستاو ذهن دا اټومټیکلی دا خبر راتل پکردي چې دا امپيټیو سینټنس دی یا یو دغه جمله را له چې پاغه کې له چانه غوښتنه شي و یا دغه جمله را له چې پاغه کې چاته صلاح ورکل شي و یا چاته وړاندیز یو یا یو دغه جمله چې وکست پکې حکم ورکړیو یا دغه جمله وا چې پاره کې د یو کار نه من راغلی و چې دا پلان کې کار مکو چا ته دسی ویل شي و بس تا زه انټومیټیکلی د خبر راتلل به کړی دی پوښه چې دا امپيراتيو سنټنس دی کچر دنرنسو پوښتنو کې چې ماته دا وایي چې امپيراتيو سنټنس څه ته وایي نو تاسو ورته ویلې شي چې امپيراتيو سنټنسز هغه جملې ته ویل کیږي چې په هغه کې چاته نسیت شي وي د چانه غوښتنه شي وي چاته سلام مشوره ورکړل شي وي چاته وړاندیز شي وي پرپوز یا چاته حکم شي وي دغه جملو ته ویل کیږي امپيراتيو سنټنس اوس چې تاسو اګزامپل ته وګورئ په خپل ووبه پوښیئ خوس راځي چې دا همز دکو چې ر ایمپریټیو سنټنس د ډایریکټ سپیچ نه به انډایریکټ سپیچ څنګه جوړه نو ټول نمبر کې خود رد داوم چې ګوره اول مونږه داز د کړل کچرت په یو سنټنس کې سېډ راغله او اوبجیکټ ور سره نو دا سېډ به مونږ اوم دس سېډ لیکو او کچرت د سېډ سره اوبجیکټ راغله نو سېډ ټو نه به بیا ټولد جوړې دو دا غنه بعد په انټراایټیو سنټنسز کې ماته اوسه دی ويل چې سېډ نه به اسک جوړي کسه 2 او کسر پهډو خدامونږه اسک ته کنورت کيو اوس په امپيراتيو سنټنس کې دا کی سره سره بدلل دا پرې کې وته دا خیال ساتي ذهن ب کولا او ساتي کچرت په یو سنټنس کې چاته نصیحت شوی او دا جمله ته انډایریکټ ته کنورت کړي نو په دا جمله کې د سیټ په ځای معنی وته لګي اډوایز اهمداشن کچرت په جمله کې د یو کس نه ریکوست شوی یعنی غوښتنه تشوي ادا ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته کنټ ورکه نو په دې جمله کې به سیډ نبا ریکوئستډ جوړیږي کچرت اور کې چاته سلام مشوره ورکړل شي نو بیا ور سیټونه سجیسټډ جوړیږي چاته اور کې کولان دی سو نو ور سیټونه به پروپوز جوړیږي کچاته حکم ورکړل شي نو ور سیټونه ارډر جوړیږي کچه دروکه دیو کار نه من راغلی و چې دا پلان کې کار مکه نو بیا ورسه 2 په ځمانی فوربید استعمالیږي اګزامپل د ګوري هسپټال سو په خپل پویږي خو دا اګزامپل نه مخیر دا ویم چې بریګه د انوارتډ کاماس په ځمانی مو 2 استعمالو لکه څنګه ګور اورتا فور اګزامپل د اولډ من سېډ پلیز هælp می د سټیننس معنی د سې را چې بوډا سړي وویل مېرمنو کې ما سره مدد وکه ما سره مرسته وکه نو کچره تاسو د سټیننس تلیک غورو کې لکه فکر ورته وکې نو بری کې غښتنه شوي دا د مرسته غښتنه شوي دا چې ما سره مدد وکه نو موږ د پخپل د پتلګي چې دا یو امپيریټیو سټیننس دي ډایریکټ نریشن دي انډایریکټ نریشن ته کنټ ورټ کو څنګه به کنټ ورټ کړو خو به تاسو ته دا ووري اومدغه طریقه تاسو نور امپيراتيو سېنټنسز سره هم کولای شي نو ټول وخت خو به موږ لګو سبجیکټ د اولډ من د اور کی سبجیکټ دکنه دا به اولګو د اولډ من نبا پر ډایریکټ نریشن کې سېډ راغله نو به کې غښتنه شي amata us to well che soch bar ta kawai lik fikr bar ta kawai ke chert pe sentence ki pe jumla ki ghotna shewa da ghotne da par mung pe english ki the said pe zamaneba requested istemal ko the requested se matlab cho ghotne okla da inverted commas ba mung lriko da pe zamaneba mung to istemal ko aw inverted commas nabad sara gali please to ke chert pe sentence ki please ra gali usor ra gali da alfaz ba tibhi khatmi gi سیدہ د دې ټو نه بعد ب بیا ورب لګي یعنی هælp ته دا هælp به سمدسي په هælp معنی راخته کی او هælp نه بعد میره نو کچر ته میره اغه لو د سنټنس په خیره کی یو سړی زنده پر میر استعمال کړو دا په زمانه بدته هم استعمال کی کچر ته او جینای یا خزه د خپل زان په زمانه میر استعمال کړو داغه په زمانه بیا هر استعماله خو الله بابا خو سړی ر کنه نو به هم استعمال کو sentence barishi the old man requested to help him your well example to gure ozo pedar khawish my uncle said to me respect your parents wo zamaatrma tawel the more of lar izzat de kawa to kachar ta mung de sentence ta lik soju ko lik fikr warta ko pariki nasihat shway ka zamaatrma ta nasihat ko chir mor of lar qadra izzat de kawa nasihat war kire mo mung zehen ta da khabar razi chidayo imperative sentence te imperative jumla da دا یو ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته څنګه کنټوټ کو د ټوله مخ کې سبجیکټ لګي وي ماي انکل او دی سېډ نه به سجوشي چې رتا اوس په طوله ګیرا چې په یو جمله کې چا ته نصيحت شوهه تا ته شوه یا بل چا ته شوه نو دا سېډ نه به اډوایز جوول شي ځکه چې د ایڈوایس مطلب ده نصيحت کوي او بیا وا میو لګي که تا ته شي می بولګي کبل چا ته شي بیا ورکی هغه استعمال اخولته ماته نصيحت شي نو زب می استعمال کوم انوټډ کامز بلریکم ټو بولګم او هغه ریسپیکټ کوم دي داوم دې پر ریسپیکټ راکته یعنی ټو نه بعد با ورب لګي او هغه ماتو ویلو چې یور پیرنټس یعنی ستا والدین نو چې زو هم چې زما والدین نو بیا زو هم ماي پیرنټس ðə sentence this show my uncle advised me to respect my parents for example he said let's play cricket the sentence matlab da re che hagh uail raze cricket ko no bane sentence ki on this we re kana no mutada patali ki da imperative sentence the aus bata su da hamza ke kachar da pe direct narration ki the word let work ra no dre na pa indirect ki so jode ki ora da re asan de دا ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته څنګه کنټوټ کوم د ټوله نمخه کوم سبجیکټ لګو چا ویلې دي چې راځي چې کرکیټ کو هی نو هی به مونږ ولګو دا غنه بعد سېډ نو به کې وړاندیز شوه کچرت په یو سنټنس کې وړاندیز شوه د وړاندیز مطلب داره چره راځي چې رپلن کې کارو کو راځي دا کارو کو راځي اغه کارو کو چا ته دسی ویلې ته وي وړاندیز نو بیا مونږ لګو د سېډ ټو په ځای باندې پروپوزډ او انوټډ کاما څنګه دی دا بخښه میشي درې په ځیننه به موږ ټو ولګو او دا لېټس څنګه دې لېټس به موږ نه استعمالو په انډایریکټ نریشن کې بس صرف اومدغه پلی کريکیټ بس درې دې انډایریکټ نریشن شو سنټنسز شو هي پروپوزډ ټو پلی کريکیټ یو بل اگزامپل تا ګوري او پر اگزامپل کې هم مونږه لېټ استعمال کړې صرف په دې وجوانی چې تاسو په لېټ مانی نورم خپو شي اغه اگزامپل لس دې she said let's go for a walk the sentence matlab dare che hagi uail razai che pa walk bani laadsho walk matlab de paidal girzidal waini hagi da ulandizo ko hagi jine che razai che paidal u girzigo no bray sentence ki ulandis yawade mu ta pata waligida imperative sentence de awdayo direct narration de indirect narration ta sang convert koo jo to lamakh ke bad zikar ko she bolago yani subject bolago د شي نه باد پر ډایریکټ نریشن کې ساید راغلی همغته په تولګی را چې بريس انډنس کې وړاندې شي وي دی نو په دې و جمانه د ساید نه و جوړ شي پروپوزډ د انوټډ کاماس په ځای باندې به موږ ولګو تو او لټ سیکم دې مزدابه غیب شي په انډایریکټ نریشن کې موږ لټ نه استعمالو د ټو نه بعد موږ ورب استعمال کوو گو انور او ما جملره فار ا واک شي پروپوزډ to go for our work no je kal ham stas mkhita pa sentence ki literacy pa indirect ki bagh sara da tareeqa ka hoy for example the teacher said to students open your books we teacher khpol studentan ta wel kitabuna ko laukay numunta no, da pa tawl gida che bori sentence ki hukam ra galay zaka che you teacher you stas khpol studentan ta sawal na kai kana چې خیر ده کنه دا کتابونه مل دا کو لاو کوي نه حکم ورته کوي چله شابه کتابونه مل کو لاو کوي نو بري کې حکم راغله مونتدا پته ولګي چې دا امپيراتيو سنټنس ته دا یو ډايریک نریشن دی انډايریک نریشن ته څنګه کنټوټ کوم اسان تریکه ده د ټول مخکې با سبجیکټ لګاو د ټیچر بو لګاو اوس د ټیچر نه باد پر ډايریک نریشن کې څه شې راغلي سېډ ټو هم مونت پته لګي دلی چې بری سنټنس کې حکم شوي او که چې په یو جمله کې په یو سېنټنس کې حکم وشي د اغیر سېډ دموږ په انډایریکټ نریشن کې آرډر جوړاو چې د آرډر مطلب دی حکم کول او چاته حکم کړي سټوډنټان او شاګردان او ته نوم وولګو د سټوډنټس د ټیچر آرډرډ د سټوډنټس انوړډټ کاماس به ختم کوو ټو وولګو او دغې نه بعد بیا ورب اوپن دی یو آر بوکس مطلب دی ستاسو کتابونه خولل تبزولګم دی آر بوکس مطلب دا چې د هغوی کتابونه یعنی هغوی دي خپل کتابونه کولاو کې استاد ور د دسه حکم وکاو تاسو بسره په لګ سوچ کوی د سوچ نه به کار اخلې یو بل ایگزامپل ماي فادر سېډ ټو مي دونټ بای سمارټ فون زما پلار زما والد سے ماتوول موبایل وانه اخلي ګور نو ګوره کوم فکر وکړو پري سنټنس کې معنی راغلي ده یو کار نه معنی راغل چې دا پلان کې کار باندې کې موبایل بنالې نو زمونږ زه هم دا سیګنل راغو کنا چې دا ایمپيرټیو سنټنس ده بالکل راغې دا یو ډایرکت نریشن ده انډایرکت نریشن تبه څنګه کنټ ورټ کو د دې یو ډېر ښکلی طریقې ده نو د ټول لمخ کې د همیشه به شانه به مونږ ولګو سبجیکټ یعنی ماي فادر دغېنه بعد زموږ په ډایریکټ نریشن کې سېډ راغلي دومره خو پاتې لګیدل چې بری سنټنس کې معنی راغلي او که چې په یو سنټنس کې په یو جمله کې دیو کار نه منو چې د خپل ان کې کار مکه نو په هغه جمله کې د سېډ ټو په ځای باندې به موږ لګو فوربید ماي فادر فوربید می دغېنه بعد انوړټډ کاماز انوړټډ کاماز به موږ ختم کوو او ټوب موږ اولګو او دغېن مچې دا دونټ راګلې دونټ پم موږ ختم ولی زګ چې فوبېټ په خپل ځان کې یو نیگیټیو ولبز دنو چې یو نیگیټیو ولبز د استعمال کو دیم نیگیټیو ولبز ته هي ضرورت نشتا او نور به موږ سټینس راکوڅ کې بای ا سمارټ فون سټینس د شو یعنی زه مخپل پل پلار د موبایل اغه ستلونه نه منکلم اومدا و سټینس تاسو د سیموئل شي ماي فادر ټولد مي نات ټو بای ا سمارټ فون تاسو هغه سم ویللی شي او د سه هم ویللی شي کچره تاسو د دویم قسم سنټنس جوړول غواړئ یعنی د سه ویل غواړئ ماي فادر ټولد مي نات ټو باي ا سمارټ فون د دې ډیره اسانه طریقہ را د سکار ووکو لاول بس سبجیکټ لګوي ماي فادر د ماي فادر نباډ بیا راغلی سېډ ټو مي نو سېډ ټو مي نه به جوړ کې ټولد مي ماي فادر ټولد مي او انوټډ کاما سکی ملي دا به ختم کړي او بیا وو لګوي نات ټو بیا ډونټ لوز نه دا به نه استعمالو ځکه ناتو په خپل ځان کې نیگیټیو لپس دي نو ډونټ به ختم کړي اونور به اومغه سنټنس استعمال کړي ناتو بای ا سمارټ فون او دغه طریقہ تاسو هر یو سنټنس سره کولای شئ دوهنۍ طریقې را تماخو دي چې کومه طریقہ تاسو خو خوې باغي مینه تاسو جوړولای شئ یو بل اگزامپل ته ګوره چې ډیر خپې پوه شي هی سېډ تو د چلډرن دو نات میک نویز وی هاو ولو ته ویل مشمون ته ویل شور مکوې نو بری سینټنس کې ها مان راغلی ده مې شو مان د شور نه منکړې دي چې شور مکوې نو موږ د پټولې چې دا هم یو ایمپيرټیو سینټنس دی ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته به څنګه کنټ ورټ کړو د څه طریقې به ور سره کړو د ټول نامخه موږ د ذکرو کوو چې سبجیکټ به و لګو یعنی هی به و لګو هی ملوګو د غینې بعد په ډایریکټ نریشن کې وګورئ د هینې بعد راغلې دی سېډ ټو د چلډرن نو دی سېډ ټو د چلډرن موږ جوړ کوو The the forbid the children پري سنټنس کې معنی راغلي دا کنه په کوم سنټنس کې چې معنی راغلي نو باکي بیا تاسو د سایت په ځای باندې forbid استعمالول شي د انوټډ کاماس په ځای باندې به ټو ولګوي انور اومه وا سنټنس دې تو میک ا نويز ہی فوربید د چلډرن تو میک ا نويز هغه واړه منی کول د شور کولونه اومدا سنټنس تاسو د سیمول شي لکه ټول مخکې با سبجیکټ ولګي هي said to the children they said tonab object ra galay day nobody so ko told to the children umid ke hum che pariman khob tas pooshi wasta ay aw laghina bad bia inverted commas di the inverted commas pa zaman ba mulago not to aw that do not che kemne da khatam ko jaga che not to pa khpalzan ke negative verbs day anor ba umaga sentence liku not to make a noise aw as daray the indirect narration show نو ک تاسو د سوي هی ټولد د چلډرن نات ټو میک ا نویز اوم صحیح ده ک تاسو د سجوړه وای هی فوربید د چلډرن ټو میک ا نویز نو د سیم صحیح ده خو بیا ست ک چرته په یو سنټنس ک تاسو فوربید استعمال کئ دا خپل ځان کې نیگیټیو لفظ ده بیا تاسو د نات ټو او د ډونټ ضرورت نشته بس دا ماج د لیکمت تریکه خو دل پوم دی باندې کوي اکسکليمټوري سنټنسز وس راځي چې دا هم زده کو چې ایکسکلیمیټوري سینټنسز راسته وي او کچر د ساسو مخته یو ایکسکلیمیټوري سینټنس راشي نو د ډایریکټ دا نه وتاسو انډایریکټ نریشن څنګه جوړه وي هرتول لمغ کې بردي صحیح تلفظ پروننسیشن زده کو زیات کسانو ایکسکلیمیټوري سینټنس هو صحیح دا ایکسکلیمیټوریم سیرازي ایکسکلیمیټوریم سیرازي اسان تلفظ دي ایکسکلیمیټوري هته دواړه ویلې شي د سدومره غټه مثال نه سدومره غټه خبر نه دا افسوس دا کوم قسم سنټنسز دي نو دا هاو سنټنسز دي کوم چمنګ د ډېر خوشالۍ په وخت کې استعمالو یا ډېر خفګان په وخت کې استعمالو ته افسوس په وخت کې استعمالو یا د حیرانتیا په وخت کې استعمالو کله چمنګ ډېر حیران شو په دغه چن سچويشن کې چې زمونږ د خوري نه کوم الفاظ و زی کوم جملې و زی دي دا ولکي ایکسکلیمیټوري سنټنسز اوس راز خیرتاسو به اگزامپلز تا غره پخپل به په پوي شي وستا سو دی ور کودیشانه چارت تو ګورئ او پرېمانه ځان پوی کې بس د دېنه بعد به مونږ د ایگزامپل زرالو مثالونه او پرېمانه به پریکټیس کو او ځان به په ډیر خپوی کو نو کچر ته په یو جمله کې په یو ډایریکټ نریشن کې حور را غلې او تاسو ورکی د حور الفاظ لیدو دا از جوړ ته اشار کوم یا ورکی او هو یا ورکی ا هو نو دا هغه الفاظ دي کوم چې موږ د ډېر خوشحالي په وخت کې استعمالو نو کچرتمر کې دا الفاظ لیدل او بیا چې دی سنټنس ته انډایریکټ نریشن جوړه نو د سېټو یا رسېټ په ځای باندې تاسو لیکي ایکسکلائم ود جوي صحیح ده کنا د ایکسکلائم ود مطلب داره چې د خوشحالي اظهارو کو او که چر دم په یو جمله کې الا سولې دو ای ال ای ایس د دې مطلب د افسوس کول نو تاسو ځینتابه اتوماتیک د خبر راشي چې په دې جمله کې یو افسوس وي دی نو دغه جمله دغه ډایریکټ نریشن چې بیا تاسو انډایریکټ نریشن ته کنټوټ کاوي نو دس سېډ ټو یا رسېډ په ځمونه بلی کې اېکسکلیم وېد سورو د اېکسکلیم وېد سورو تع مطلب دی چې افسوس اظهار وکړو ډېر په افسوس سره دا خبر وکړو یا کچرت تاسو په یو سنټنس کې واټ ولیدو هاو ورک ولیدو وانډر ورک ولیدو یا واو ورک ولیدو نو تاسو زین ته اټومیټک دا خبر راشي چې په دې جمله کې د حیرانتیا اظهار شوی دی دا کس ورکه ډیر ځات حیران شوی دی او دې ډایریکټ نریشن نچ بیا تاسو انډایریکټ نریشن جوړوي نو سبقه وي د سیټ 2 په ځایمن وبیا لکی ایکسکلائمډ وېچ سرپرایز د سرپرایز مطلب دی حیرانتیا او همدا واشه ان ک چرتم په یو سینټنس کې ویلډن اولیته یا براوم ورکولیدو نو لدا بستا وزه ان ته اتوماتیک دا خبر راشي چې په دې سینټنس کې د چا تعریف شوه دی چا تشاباته ورکول شوی دی نو د دې سینټنس په انډایریک کې د سې ټون ووجوده اپلاز د اپلاوز نه ښا ایکسلیم ود اپلاز جورا د ذکر دی کړه کله هم چې تاسو د ډایریکټ نریشن نه انډایریکټ نریشن جوړوي کنه د دې په تخ خپل سوچ کې خپل دماغونه بکار علي او دا هغه مطابق به لفظ لګي لکه فار ایگزامپل کله تاسو په ډایریکټ نریشن کې پتوولي ګره چې بری سنټنس کې د خوشالي اظهار شوهه استادنه تاسو اٹومیټیکلی دا خبر راتل وکړنی چې دا یو اکسکل میټوري سنټنس دی صحیح دا د خوشالي اظهار ورکه شو نو که د دینه چرته انډایریکټ نریشن جوړه کنه بیا به څه ټو پځم نه exclaim with joy لګی چې دا په ټولګي چې په دې سنټنس کې د خوشاله اظهار شوې اومدا غشنه کچرتور کې افسوس شو چې ور کې افسوس کړو exclaimed with sorrow کوسوک ور کې حیران شو د حیرانتیا خبر ور کې راغله exclaimed with surprise بس دا ما مطلب داري چې لګ سوچ باور ته کې خپل ذهن نبکار خل او استاد یې egzample ته وګورې او بل ټول هر سمونه په خپل پوه شي یو سنټنس مونږ سره دی he said hurra i got first position the sentence matlab dare je hagh uwal hurra ma first position waasto nokita so khyaluk pe this sentence ki gura labs hurra ra gle a hurra hagh labz de da mung istemalaw de khushalai po wakh ke kal che mung dir ziat khushalaw la ke mung waay kana hurra da plan kikar daso sho kitab sayari pe parts of speech ki maala ta sta khodali no dal ta mung ta da pa taw lagida che pe de sentence ke da khushalai ishaar shway no da kamyo sentence de exclamatory sentence de da yo direct narration de indirect narration ba te singe joro no tool namak ke mungo lagaw subject yani he bo lagaw دیم او لګو او استاذ په ډایریکټ نریشن کې وګورې کړه زموږ په دې سټیننس کې sɛډ راغلی دی نو ریساید نمبر سره جوړیږي دی sɛډ نمبر جوړیږي ایکسلیمډ وېد جوي او د دې نه بعد بیا انوټډ کاماس دي نو نو را بور سره اغه طریقه کوي لکه څنګه چې موږ اغانور سټیننسز سره کاول نو د انوټډ کاماس په ځای باندې و تاسو یې غوې دیټ او د ډیټ نه بعد به بیا څه لګوي دا هر لفسره دا به ختم شي که هر راغلی را او که س نور الفاظ ورکراغلیو الا س یا نور الفاظ هغه به هم ته ختميږي او دا آی آی بس ته کنورت شي د ځنه پښتنو کا کنه چې چا ویلیو چې ما فرست پوزیشن وواس ز په کلاس کې اول نمبر رالم یو الکو ویلیو کهو جنې ویلیو یو الکو ویلیو نو په دې وجه منه به مونږ دلته ولګو د ډیټ نه بعد بولګو

he said alas my friend died we have a -ha while afsos zama mal gre msho no, nung ta sentence namung ta pata walaga che brike afsos che walada alas matlab de afsos kidal namung ta pata walaga che dayo exclamatory sentence de direct narration de indirect narration ta baisan convert to da to namak kyo mung ulago subject subject wor keso kade he he wor ke subject de kana mung bolago he ده هینا باد پر ډایریکټ نریشن کې سيد راغلي نوموږ تدا پته لګي چې پرې کې د افسوس اظهار شوي افسوس ور کې شوی او به کم سنټنس کې چې د افسوس اظهار شي نه بل کې به موږ د سيد نه جوړو اکسکلیم ود سورو د انوټډ کاماز نه به جوړو دټ اغه نه باد ماي فرند نو هغه ویلو چې زمامل کریم ور شو نویو استاد د خبره کوم نویو استاد د څه نشم وای لیکنه چې زما عمل غريم ول شو زه به تاسو ته چې دغه عمل غريم ول شو نو د ماي فرند نمبر جوړ شي هیز فرند او په اخر کې پاده شو ډایډ نو ډایډ چې کوم دی د ډای سیکنډ فارم دی ډایډ ورکراغه نو موږ ته دا پته ولګیدل چې د پاسټ انډیفینټ ټنس دی پاسټ انډیفینټ ټنس نمبر سره جوړ شي پاسټ پرفیکټ ټنس نو موږ به سویلګو هډ ډایډ سټیننس داس شو هی اېکسلیمد وېد soro dad his friend had died bal example mung sara dasare the teacher said to us brao you have done a great job the sentence matlab dasare che mung ta khpal ustad wail che shabas der khar kaam ko der sentence mung ta dam malum shwa che bray sentence ki cha ta shabas hai aur krul shwe re cha ta dad aur krul shwe re yani cha ta das wail shudi che shabas ta so yodir khar karo نو مونږ ته دا پاتولګرا چې دا یو ایکسکلیمیټوري سنټنس دی یو ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن وته څنګه جوړو د ټول نم څخه بولګو سبجیکټ ټیچر بولیکو داخنه بعد زموږ په ډایریکټ نریشن کې To so, said to us raghale day so said two number se jodi gi par ek chaata shabash ay aur kal shway day amung ta pata ra ke char da, da sentence ki chaata dad aur kal shi shabash ay aur kal shi so said two na bia exclaimed with applause jodi gi the applause matlab day chaata shabash ay aur kal aur said two na ba ch da asra wal day مزه دا اس بور کې مونږ نه لیکو دته ضرورت نشته کې اس راغلې وکې هیر راغلې وکې ارسو اغال فاس بیا پرې سینټنسز کې مونږ نه لیکو نو د ذکر بوکو د انوټډ کاماز نه بعد با ډاٹو لګو نو را اوما شن سینټنس ته کنا او دا براو لفظ سره راغلي لري خیال بکوه ګور دا برایونه دي د برایو مطلب دی پهادر او دا براو مطلب دی د چاله پارا لاس وهل یا نشته داد ور کول یا شا ته شابه سه ور کول دا شن الفاظ دابطه اٹومیټک ختمي دي اغنه پادر هغه ده یو هاف ډن ا ګریټ جاب نو زمو استاد مونږ ته ویلو چی یو هاف ډن ا ګریټ جاب تاسو وړ خر کار کړې کچر د زته ته دا خبره کوم موضوع يم چی یو هاف ډن ا ګریټ جاب دوی اخر دې مطلب دار چیزه تاسو ته ویم چې تاسو وړ خر کار کړې ده نه زبده سم چې مونږ ډیر خر کار کړو نه جواب یاد سم چې مونږ ډیر خر کار کړو دا یو به مونږ کنوټ کو وي تا د وي مطلب د مونږه ځکه چې اغه مونږه خو لري کنه نور خو څوک نو خو دي له په دې وجه من بزولګم وي اور هغه نه بعد هاف ډن ا ګریټ جاب نو دا چې کوم دی یو پرزنت پرفیکټ ټنس دی اور دی بیک شیفتنګ د مونږو کو دا ټنس و موږ بدل کو پاسټ پرفیکټ ټنس دا دی هاب نه به هəd جوړ شي اور عمره سټینس دی هəd ډن ا ګریټ جاب سټینس دس شو د ټیچر اېکسکلائمډ ود اپلاس دټ وي هəd ډن ا ګریټ جاب یو بل سینټنس دا وګورئ هی سېډ واټ ا بیوٹیفل شارټ سې مطلب دی مطلب یې دا رچی ها هوایل واټ ا بیوٹیفل شارټ چې څومره کولې شارټ دی لکه په کرکټ کې وتا سو اورېدلې کنا کړه چې کمنټریټر ډیر زیات حیران شینوی واټ ا بیوٹیفل شارټ نو مونږ تر دې سینټنس نه دا پټولې ګره چې بری سینټنس کې د حیرانتیا اسهار راغله دا سینټنس د حیرانتیا په وخت کې د ریکس د خولې نه راوته ده نمو ټپاتاو لګي چې دا یو ایکزکليمټوري سنټنس دی ډایرکټ نریشن نه انډایرکټ نریشن ته څنګه کنټوټ کوو د دې ته لګي ډیره توجه وکړي ځکه کچره تاسو مخته داسې سنټنس راشي چې بیا به کې درته تکلیف نه وي نو ټوله مخکې د همسه به شنه وبمو موږ لکو سبجیکټ موږ ګولکو هي ده کینه بعد سید راغلې ده نمونو ته خدا پتہ لګي کان چې بری سنټنس کې د حیرانتیا اظهار شوي او کله چې په یو سنټنس کې د حیرانتیا اظهار وشي نو سید نبيامو جوړو ایکسکلیمډ وذ سرپرایز سیدا هی ایکسکلیمډ وذ سرپرایز او بیا انوټډ کامز بمګلریکو دټ بولېږي بیا رینه باندې چې کوم دا وټ راغلې ګوره د وټ دلته انټراګټیو مطلب نه لري یعنی دلته خوې پښتنه نه دا کړی کنا د وټ دلته مطلب د حیرانتیا نو دا وټ بمونګ ختم کو وټ مونږه ختم کو اوس به تمونګه سکو صحیح خوده ډیر خولې دي شارټ خوده لکنه موټر خونه خولله هغه یو شارټ خوده نوږ به سکیو کول ته بولي ګو د شارټ دیټ د شارټ اوس د شارټ نواد بری خولې کی واز صحیح دا خو پریزنت ټنس ته کنا نو دا پریزنت ټنس به مونږ کنورت کوو پاسټ ټنس ته نو مونږ بولي ګو واز اوبیا وير بیوٹیفل هی 익સ્کلیم ود سرپرایز that the short was very beautiful that is indirect narration شو دې تب تاسو لکشنه سوچ کوئ او په عمدغه طریقه مانی تاسو هر یو سینټنس کنټوټ کوول شئ یو بل اگزامپل ته هم ګورئ ہی سېډ واټ ا بیوتیفل کار ات از دا سینټنس مطلب داره چې وکاس دسی ویل چی اوله اسوم رخ کوله موټر دې دا جکمه مونږ ته پټاوله لري چې بری سنټنس کې حیرانتي راغی دا موټر یو کتو ډیر زيات خوله دا کس حیران شو ډیر زيات حیران شو او د حیرانتي په وخت کې دی ویل واټ ا بیوٹیفل کار سيده نو مونږ ته پټاوله لري چې دا یو اکسکلیمټوري سنټنس دی ډایریکټ نریشن دې انډایریکټ نریشن ته څنګه کنورت کوو اسانه طریقہ اې دا د ټول نمبر کې وسه کو سبجیکټ په لګو نو هی بولګو د هینا بات سې ډراغلې ده موږ ته پدلالګي چې پر دې سنټنس کې د حیرانتیا اظهار شوه دی نو د سېډ نمبر جوټي اېکسکلیمډ وذ سرپرایز انوټډ کاماس بلې ریکو ډیټ پولهګو ورته وکه هاو ده ابه ختم شي او موږ به خې ختم کو ها او دې زنه پوښتنو کا چې سې خوده ليو سړي زیات خوله يو پرنده خوده ليو ټراکی خوده ليو یو بل انسان خوده ليو نه یو کار خوده ليو نو ډیټ نه بعد موږ ولګو the car that the car or uh, the car would uh, be some this leg was belago like cha aga present tense long par direct narration ki present tense os bamung deena past tense julo un bolago was a very beautiful he exclaimed with surprise that the car was very beautiful mazdaridi in direct narration show yobel sentence ta ham guru aw how work istemal aw she said how intelligent you are the sentence matlab dar cha hagu well چته څومره قابلیت پخت نه نه کړی سیده دسی وله او لا ته څومره قابلیت نوبدي ټم کې اجنه اړي را زیاته حیران و نو زه پتا ورګي چې دا یو ایکسکلیمیټوري سنټنس دی پریکي حیرانتي راغلي دايریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته څنګه کنورت کوو د ټول مخ کې بولي دی سبجیکټ پر دايریکټ نریشن کې سېډ راغلي دی د حیرانتي اظهار زموږ په سنټنس کې شوه نو باید وځونه د سېډ نمبر موږ جوړ کوو ایکسلیم ود سرپرایز inverted commas بلې رکو دټ ډاډ پوله گو هاو براولو بس دا به یو سیټ تکیلو زکه دازمو په کار نه راځي دټ نه بعد دچاو بارے خبره شو وسو کې خودلی چې ډیر زیات قابلیت نه زې خودلهم نو زما را پاره استعمالل کی آی دآينه بعد بسولګم واز بولګم ولی زکه چې هغه پرېزینټ ټینس او دا بسمو پاسټ ټینس ته کنټوټ کړو یو ټینس پې رښتکو اور دنه بعد سې ویلو انټليجنت इंटेलिजेंट مطلب د قابلیت درېسبولیکو very intelligent she exclaimed with surprise that i was very intelligent دا دی انډایریکټ نریشن شو اوس امید کوم چې په اکسکلیمټوري سینټنسز باندې به هم تاسو پوهیږئ اوس راځي په اخیری نمبر باندې اپټیټیو سینټنسز همز دکو چې اپټیټیو سینټنسز کومو جملو ته ویل کیږي او کچرت تاسو مخه دا یو اپټیټیو سینټنس راشي نو دې دا ډایریکټ نه و تاسو انډایریکټ نریشن سره جوړوي نو ټول لمخ کې خداو په جنه چې اپټیټیو سنټنسز کوم جمله تویل کوي نو دا هغه جمله تویل کوي په کوم جمله کې چې سوچتا خیرو کې یا ور کې دواو کې یا ور کې ګډ مارننګ راشي ګډ نایټ ور کې راشي ګډ लक و غیره داسې الفاظ کو چرته په جمله کې تاسو اولی دل نو تاسو ذہن ته اټومیټیکلی دا خبر راتل پکردي چې دا یو اپټیټیو سنټنس ده کچره درنه سوچ پښتنو کې چې اپټیټیو سنټنس څه ته وي نو تاسو جواب بداوی چې اپټیټیو سنټنسز هغه جملو ته ویل کیږي په کوم جمله کې چې سوچتا خیرو کې یا ورته دعاو کې یا ور کې ګډ مورننګ راشي ګډ نايټ ور کې راشي داسې الفاظ ګډ بای ګډ لک دغه جملو ته سول کیږي اپټیټیو سنټنسز نو اوس کچرت تاسو ما ته یو سنټنس راغی یو داسې جمله رااله چې په هغه کې یو کس چاته دعا کړو نو ساو زهنه تهوبه اٹومیټک دا خبر راشي چې دا اپٹیټیو سینټنس دی چې جګه چې پدې کې چا چاته دعا کړي دا د دې د دې د ډایریکټ نه چې انډایریکټ نریشن جوړه نو سبا کې سېټ ټو نه وس جوړه نو سېټ ټو نه وتا پرېډ جوړه صحیح دا کنه دا پرېډ مطلب دی دعا کوله که چر د اور کې خیره شي وو نو بیا هم تاسو پټولګي چې دا اپٹیټیو سینټنس دی چې ډایریکټ نریشن نه انډایریکټ نریشن ته جوړه نو سېټ ټو نه وس جوړه کارست بته جوړه د کارست مطلب ده خیره کول کچړ دور کې چا ګډ مورنينګ ویلیو ګډ افټرنون ویلیو یعنی پکم ټیم کې چموږ ملایوي ګو سلام کلام کو سیدا چا سره چي ملایويږي نو بیا به استعمالې ويشټ د ګډ مورنينګ د غلفاظ په ختمه اور دې په ځای باندې به ويشټ استعمالې کچړ دور کې ګډ نايټ او ګډ باي او یعنی کل چموږ د چا نه رخصتی ګورنځو او تر وی خلاص سیدا good night شپره بخیر good bye د الله پامان د س الفاظور کې صحیح ده خپل ذهن نه بکاره لې نو بیا ور کې د سایت په زماني بیډ استعمالې بی ڈی ای ڈی بیډ خیر اوس صرف دې تا وګورې اوس چې موږ د اگزامپل د ګورو تاسو په خپل پويږئ اوس تاسو یو اگزامپل هم خګاري هی سېډ می یو لیو لانګ وی هاو ویل چې الله تعالی لیتا ته ډیر عمر در کې نو اوس ګوره دې سنټنس نوم ته اټومټک دا پټول لګیر کنا چې بری سنټنس کې چاته دوا شي ونه نوم ته پټول لګیر چې دا اپټیټیو سنټنس دی ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن باندې څنګه جوړو د ټول نمخ کې موږ سبجیکټو لګیو هی بو لګیو د هیناباد پر ډایریکټ نریشن کې سېډ راغله ده کنا هماته استویل کچته په وې سنټنس کې چاته دوا شي و نو سېډ نه وجو شي پرېډ هی پرېډ انور او ما غي حساب کتاب لري څنګه چې تاسو مخکې کو د انوارتد کاماس په ځمانه به دات اول اګه اوس د انوارتد کاماس نه بعد مې راغلي ده نو د زکار بو کې چې دا مې بنې چوي دي ته وګورئ نو وروري غورځې وبم نو بس په کوم ځمانه چې پرو ده په همدې ځمانه پرې دا فعل هلس رستا کار نشته یو ته برا شو نو دا یو د چاره لپاره استعمال شوی دی یو هلک لپاره یو جنل لپاره کز مار لپاره ما ته دوه کړو کبل هلک ته کړو یا بلی جنې ته کړو ماده دعا کړو نو په دې وجه منه زمانه لپاره بزلګم آی د آی مطلب دی ز سيده اوس دا مې چتا پرې خو هغه و همده سه په زينه پرې دی کنه د مین او جون شي مايد ځکه په چارټ کې ماته اوس ته ویلو کچر د به سټنس کې مې راغه نو د مینبا مايد جوړي صحیح شو دا غنه بعد بیا لیو لونګ نورو اوماغه سټنسو لګي چېڑے را چېڑے بینو اور پریزنٹ ٹینس دے اور دی پریزنٹ ٹینس نل تمو پاسٹ جول کو دا مائٹ کیم دے دا الریڈی سیکنڈ فارم دے اکرجی په جمله کې یو سیکنڈ فارم راشي نو دویم سیکنڈ فارم بیا مونږه نه لګیو دا سینٹنس داسه شو ہی پريد دټ آي مائٹ لیو لانګ یو بل اگزامپل مونږ سره دی شي سېډ ټو د مین مے یو ډای سون وے هغې یو جنې یو سړی ته وویل چې الله دې زر واخلہ یعنی الله دې زر مړکا نو موږ تا پتهولې کې راکان چې بری sentence کې چاته خیره شوي دا نو چې خیره په یو sentence کې وشي دعا په یو sentence کې وشي بیا موږ تدام پته لګي چې دا یو optative sentence نه دی optative sentence دی direct narration دی in direct narration وته څنګه جوړو ټول نمبر کې موږ subject ټوله لګو شي بوله کې وو د شي نه بعد زموږ په direct narration کې said to ragle hung ta da patal gidal da che bre sentence ki cha ta khaira shwi a kale je pe sentence ki cha ta khaira shwi no ya pe agh sentence ki mung da said to na jwalo carst zaka da carst matlab de khaira kawal a da bos taras na lagi to the man mung ba de sawayo the man said to khol da khatam shukara she carst the man the inverted commas na bajul shi that the inverted commas na ho that jwol sho who is the inverted commas na bad مېرغ لري نو دا مې وبیاوم د سپځې باندې پرېدي چې ویلې بې نو سېره یو تراشا نو دا یو اریجیني د چار لپاره استعمال کړو دا سړې لپاره استعمال کړو دا خزر لپاره استعمال کړو او کومه ته ویلو چې الله رېزر واخل نه ما ته نو ویلې دا یو سړې ته ویلو یو حلق ته ویلو نو موږ به ذکر وکړو د یونبا مو هی جوړ کوو ځکه چې دا یو حلق د لپاره استعمال کړو او هغه مې چې تاسو په ځای پرې خو ولې سکه ابا موږ د سپځې پرې دي نه مهبر حوالی دا غنبه ماډ جوړ شي ما تاسو ویل کوئ چې دا مینا ماډ جوړیږي انور اوماغه سنټنس لکه دای سون هی کيرسد د مین دټ هی ماډ دای سون دا د انډایریکټ نریشن شو هي سم پګنښتا بل سنټنس ته ګورو یو بل اگزامپل ته ګورئ او دا یو ډېر مختلف او عجيبه اگزامپل دی د دې طریقه هم زده کئ کچر د تاسو مخ ته دیس سنټنسز راشي نو هغه به تاسو څنګه کنټ ورټ کوی اوس سینټنس څه دی هی سېډ تو مي ګډ مورنينګ مانې دار چې هغه ما ته ویل ګډ مورنينګ یعنی سهار دې په خیر نو ما تاسو ته ویل کچر د پي سینټنس کې ګډ مورنينګ ګډ افټرنون ګډ نايټ ګډ باي دا زي الفاظ رال نو دا هم اپټيټو سینټنس دي دا یو ډایریک نریشن دی انډایریک نریشن ته څنګه کنټوټ کو د ټول مخ کې بوله کېو هی سبجیکټ بوله کېو د هې نه بعد په ډایریک نریشن کې سره غلې دی سېډ تو مي نو ماتاسو دا هم ویلیو که چرته په جمله کې ګډ مورننګ راغلیو ګډ افټرنون راغلیو یعنی دې داسې الفاظ راغلیو چې هم چا سره ملاوي ګو او ورته وایو ګډ نايټ نهه که چې مونږ د چا نه زونه بیا ورته وایو ګډ نايټ یا ورته وایو ګډ بای دا غي خبره درته کوم که چې مونږ چا سره ملاوي ګو او کوم الفاظ ورته وایو لکه ګډ مورننګ پرې کې راغلی نو بیا مونږ د سېډ ټو نه جوړو ويش سېدا مونږ ورته وایو ويش او چاته ویلو ماتا نو می و عمر شینتی په میرا کو شیم او دا خبر په یاد ساتي چې بري س سټنس کې مون د دیډ از ا فنکو بس انوټیډ کامس ختم کو او عمر غ ګډ مورنينګ ولیکو هی ويشډ می ګډ مورنينګ دا دی انډایریکټ نریشن شو بل اگزامپل تا و ګورئ هی سېډ ګډ نايټ وی هاو ويل ګډ نايټ اني شپه پر بخیر نو راځي کوم دې یو اپټایټیو سټنس دې کنا ګډ نايټ ورکرا نه ډایریکټ نریشن دې indirect narration ته وستنګي کنورت کو داول و سبجیکټ لیکو هي بولیکو د سېډ نه بدل ته جوړيږي د سېډ نه بدل ته مونږ وېش نه جوړو زګه چی ګډ نايټ یو د سې لفظ دی کله چې مونږ د چانه زو او مونږه اډاي استعمالو یعنی کله چې مونږ د چانه رخصتي آلو د چانه رخصتي یو نو په دې وجه مونږ د سېډ نه با وېش نه جوړو مونږ بجړو بيد اوبجیکټ خور سرنیش نه به سم دي هي بيد دا انوړټډ کامس به ختم کو او مداګه good night policy ko par ekinor sum nista for example we said to him congratulations we munga ta wail mubarak de sha ka chertadis sentence ta sum htarashi no da ham yo optative sentence de direct narration de indirect narration ta we sang convert ko da tole makh ke subject to liko we par direct narration ke said ra gane de the said to na be juregi the said to na be junchi wished aw cha ta wailu him ta him bombus pa him man liku inverted commas ba khatam ko au congratulations ba um de ra ko ko pariki mung that ne istemal ho au mung indirect narration dasa show uh, we wished him congratulations second last example taw gurai he said to me good luck we have a lot of good luck yani khak ismat ulari allah de kamiyab ka سیدا دا یو ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته څنګه کنټوټ کو د ټول نومخ کې به هی ولیکم د سیډ ټو نوم څخه جوړیږي د سیډ ټو نه جوړ شي ویشت او چاته ویلیو می بم دسه په میماني ولیکم هی ویشت می انوټډ کاماس به ختم شي او ګډ لکبا انسه په ګډ لک منو راښکته شي هی ویشت می ګډ لک دا دی انډایریکټ نریشن شو بل یو egzample دسه دی شي سیډ ګډ بای وهغه ویل د الله پامن یعنی yani, روانه شو او وی ویل چې د الله پامن نو دا آپټایټیو سنټنس دی ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته څنګه کنټ ورټ کړو نو ټول نمبر کې بس سبجیکټ ولیکو شی او لر سيد نمبر سره جوړ شي د سيد نمبر جوړ شي بيد موږ به لته وښ نه لګو ځګه چی ګډ بای څوک چرچا نه روانيږي رخصتي علی نو د رخصتي دو په وخت کې خلک استعمال کوي ګډ بای د الله پامن پ الله پامن سپارم دا सेल्फ واس خلکو وي نو پدیو جماعه کې چې تاسو نو اوس درنځي رخصتي کې درنه کاغه په میسنجر واټس اپ باندې وری لوي کوم دسیوي نو بیا موږ ویش نست ملو موږ استعمالو بیډ او هغه نه بعد انوټډ کامز به ختم کئ او همدغه ګډ بای بولی کی شی بیډ ګډ بای او زه امید کوم چې اپټیټیو سټینسز باندې وا هم تاسو پوښی شئ واستای اوس دلته د ویډیو په آخره کې ز تاسو ټول ته یو ډیر ضروری او اهم خبره کول غواړم زګرکه بدی خبره مانی تاسو ځان پوهنه کړئ نو تاسو یو غټ مشکل سره مخ کیدلی شئ او اغه مهمه خبره دا را چې ګوردا خبره به هميشه په یاد ساتي چې د څه داسې قسم سنټنسز شته چې داغه بیک شیفتنګ ای ریټینس مونګ نشو بدلواله یعنی کله چې مونګ د ډایریکټ نریشن ና انډایریکټ نریشن جوړو نو په دې کې څه داسې قسم جملې هم راځي چې داغه بیک شیفتنګ یعنی ټینس مونګ په یو قانونو نشو بدلواله او کچرته مونګ بدل کو کنه نو زمونږ سنټنس خو غلط راځي وکیدای چې مونږ په ور سره ګونانګار هم شو لکه فارګزمپل کچرته او کس دسی وي الله یو دی نو د به شیفتینګ ختنه شي کولای د دې ټنس تنشی بدلولې ځکه چې الله تعالی همیشه یو دی د همیشر اختیاری سوکوئ دنیا ګول یا څوک نوور د مشرق ترې پراخيږي یا څوک د سيوه چې عمران خان د پاکستان دی اشرف غني د افغانستان دی نو آی ته به سکه د دې بیک شیفتنګ بکه کچر د تار د بیک شیفتنګ کو نو دا سنټنسز بیا د سره شي چې دنیا ګول وا ول مخ کی ګول وا اوس نه ده ساو یا نوور د مشرق دی طرف پراخيږي نو کچر تر دې بیک شیفتنګ تا کو نو دا سنټنس بیا د سره شي چې نوور د مشرق دی طرف راخته ولې <سؤال> موږ کړهخته او اوس نه راخیږي سا یا سوکو چې عمران خان د پاکستان دی د بیګ شیفتنګ تاوکوتینس بدل کو نو دې معنا به یاد سره شي چې عمران خان د پاکستان او د پاکستان سره تعلق ساتو ولې اوس د انډیا سره تعلق ساتي نه اوس هم د پاکستان سره تعلق ساتي او بیاوند د پاکستان سره تعلق ساتي دا همیشر اختیار دی یا اشرف غنی د افغانستان سره تعلق ساتي هغه د افغانستان دي د دې سنټنس بیک شیفتنګ کچرت تاو کو نو دې معنی بد سر شي چې اشرف غنی د افغانستان سره تعلق ساتو نو له اوس د انگلینڈ سره تعلق ساتي نه اوسم د افغانستان سره تعلق ساتي نو د دې جملو بیک شیفتنګ ټنس تاسو نشي بدلولې چې هغه همیشه ریختي اغه ریختي نه بدليږي دوم قسم جملې هم شته د دینه بعد داس جملې هم شته چې دا, دا غي بیک شیفتینګ هم تاسو نه شریکولې اغه کم قسم جملې دي اغه داس جملې دي چې دا په کم ټیم کې چې تاسو ته چانه خبره واورې ده دا غینه وال تر اوسه پوري ته چې بلکاسته کې تر اوسه پوري دا خبره اړختیاده بدل شي ونه دا او مغه شانتي ده دا. نو داس سنټنس بیک شیفتینګ ټنس هم تنه شي بدلولې یعنی اوس پورې دا کار دا خبره اومده غ شانت ده خیر تاسوز ایکزامپل ته تا وګورئ اوس به تاسو په اپ خپل پوهیږئ یو ایکزامپل تاسو په سکرین باندې ښکاری ہی سېډ گاډ از وان وی هاف وایل الله یو ده دا جکمه دا یو ډایریکټ نریشن دی ان ډایریکټ نریشن ته موږ څنګه کنټو موږ به ذکر کو دو ټول مخکی بولي کو ہی دینابات به عمدغه ساید ولیکم دا چې د دینابات خو اوبجیکټ نه دی راغلی کنه ساید به همدهسه په سایدمن راخته شي د انوارتد کاماس نه دا جوړ شي او دغه نه بعد ګډ از وان نو ګور د دې بیک شیفتنګ بنه کوم ودا همدهسه راخته کې او تاسو ورته سوچو کې کنه ک چر د تاسو د دې بیک شیفتنګ یو کو نو بیا ګوننګارې کې نو بولیکم ګډ از وان هی سېډ دټ ګډ از وان برېګزمپل ته ګورې شی سېډ نالج از پاور وه ری یو ایل یو جنې یو ایل چې ائلم دا یو غټ طاقت ته نو آیا دا ان مخ کې یو غټ طاقت او اوس ولې نه دی سا نه دا اوسم رښتړي دا همیشه رخیاري نو د نور داس سنټنس بیک شیفتنګ به هم نه کیږي دا یو ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته ویسنګ کنورت کوو لول به شې ولیکم ماشینه باټ سېډ سېټس ار اوبجیکټ نه دراغله به سېډ به هم د سې سېډ ولیکم د انوټډ کامز نه به ډیډ جوړ شي انور نالج از پاور د دې ټینص په موږ نه بدلو بل ایگزامپل هی سېډ تو می ماي فرند از بریټیش دا سنټنس مطلب داره چې هغه ما ته وویل زما ملګری بریټیش دی یعنی د انګلند د انګلند سره تعلق ساتي نورې څه کې کچر تدې د ملګری پاکستان تر شي افغانستان تر شي نور داو پاکستانی شي یا افغانې شي نه دا همیشه ریختي دا به همشه د بریټیش دی د انګلند سره به تعلق ساتي کچر تدې ته نشنلټي هم ملياو شي خوا بسدار انگلینڈ نه سیدا ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته څنګه کنټوټ کړو ټول نمکه سبجیکټ هی بو لګو د خیناباد sɛډ ټو می راغله نو sɛډ سره ابجیکټ شته کنه چې ابجیکټ ور سره شتا بیا مونږ ولګو ټولد می نو ټولد نه بعد دو تو از افني کیږي د انوټډ کاما پر ځای مونږ دټ استعمال کوو صرف د ماین ابو جوشي هیز زګرګ چرته زه وایم چې ماي فرند نوبیا خو زره خپل ملګری په اړه کې خبره تا ته کوم کنه نه زه بده سهم چې دا هغه ویل چې له هغې ملګری د انګلند سره تعلق وتی نو د ماي فرند مطلب د زما ملګری هچ زما ملګری نه د هغه ملګری دی زبده ماي نه جوړ کوم هیز د هیز مطلب د هغه انور با بیک شیفت نکوم او ماغه سنټنس با او ماغه شته لیکم فرند از بریټیش هی ټولد می دټ هیز فرند از بریټیش بل ایگزامپل شی سید آی گو ٹو سکول ایوری ڈے و ہری ویل ز سکول تا روزانہ ځم نو کله چې تاسو مخ ته یو داسې جمله راشي روزانه پښتنوکا دا خبره تا ته کله کړیو کال مخکی دوه ورځ مخکی یا یو ورځ مخکی چې هر کله او تا ته کړیو هو 아이 اغه اوسم سکول ته زیو کنه دا کار اوسم اومده سي دیو کنه کچر تاغه اوسم سکول ته زیو مغ شن سکول ته روزانه زي نو بیا ور دي سنټنس بیک شیفتنګ هم نک ټنس باندې ورلې رازدا یو ډایرک نریشن دې ان ډایرک نریشن ته کنټوټ کو اوس په خپل پويږي ټوله مخکی سبجیکټ شی بولګو د شینه با ساید راغله ابجیکټ ورسره نشته نو ساید به موږ په ساید باندې را کوشي او بیا ر انوټډ کامس په ځای باندې دټ اور دې بچ آی راغله دا نو دا خبره چا کړو یو هاله کړو وا کیو جنې کړو چیز سکول ته روزانه ځم یو جنې کړو نو په دیو ځمانی د آینه بجو شي شی انور بهنګ بیک شیفتنګ نه توځ کچ اوسم سکول ته ځی کنه اوسم سکول ته روزانه ځی نو نور اغه سنټنس برا کوښ کو ګوز ټو سکول every day the goes are the es isafa zika shwa da che hish ir sara da es isafa ki ho i they you these are the es isafa niki ge bal example ta gore he said i eat an apple every day the sentence matlab da che ha ga ma tawel zoro zana se khuram to ba kam time ke che ta ta da khabar keda da gin awala tar us pori da ikhtiyari yani us ham se khuri da che us ham se khuri او سم دا کار اومد سي بدل شي ويني نوردي تنس به هم ته بيان نه بدلي ته بیا د سه وې لکه فار اگزامپل د ټول لمخ کې هي دغه نه بعد سېډ سېډ ځان لده اومد سي سېډ بولیکم د انوټډ کامس په ځای منه و دېر ټولي کوم او اي چا ویلو چې زو روزانه س وخورم الک کې جنې یو حالک ویل نو د اينه با هي جوړ شي انور با اومغه سېنټنس لګي اټس ان اپل ډيلي دی ایډز ارامنګ د ایس اضافه زکوکړه دغه چې هیو سنگولر سبجیکټ دی کچرتہ په دې باندې تاسو نو پویګی د ایس ار ای ایس پویزافه مانی نو پټینسز مانی مون یو مکمل کورز جوړ کړه تقریبا یو ګنټه او سلويخ منټه اغه ګوره او ټول ټینسز بتاسو پاسانه سرځدا کوي اوس دسه وړا شان خلاصہ چې تاسو په ډیر خپو شې نوکه چرته هم در لسوک پختنو کې چې شا و ماده ده وایې کله چې موږ د ډایریکټ نریشن نه انډایریکټ نریشن جوړو نو پدې کې هغه کم کیسم جملې دي چې داغه بیک شیفتینګ موږ نه شو کولای یعنی ټینس یې موږ نه شو بدلولای نو ستاسو جواب بداوی چې هغه دوه قسم جملې دي نمبر 1 هغه جمله چې هغه همیشه ریخته ای لکه فار ایگزامپل الله یو ده دنیا ګول ده نور د مشرک تر په راخیږي د سه قسم جملې چې هغه همیشه رښتای اوغه نه بدليږي اپ دویم نمبر باندې دغه جمله بیک شیفتینګ یعنی تنس همغه نشو بدلولې په کوم وخت چې تاسو د خبره ده چانه واوریدا او بلې جمله کې کم کار کېدو هغه اوسمومدسی کیږي اوسم دکار او مغه شانته ده نو بیا د سه جملو بیک شیفتینګ هم مونږ نشو کوله بس دا خبر تا اوسه یاد و پری کې ب سره د ذهن نقار علی نور به کې سم نشته سره پریکټس په کوي ځګه چې پریکټس مې پرفیکټ د پریکټس نه بغیر تاسو دانش یې یاد ولایم اوس ماته او سبسکرایب مانی د پریکټیس لپاره یو دوه سنټنس ترکې دي د ډایریکټ نریشن دی انډایریکټ نریشن ته کنټوټ کې په کمنټ سیکشن کې چې ما دا پته ولګی چې تاسو د ویډیو نو سمروز د کړو او بس الحمدلله دنه بعد خو نور سم نه دی پاتې اوزمای کیدنه دنه باچی تاسو نور ډایریکټ نریشن کم یو سنټنس سمرازي نو انډایریکټ نریشن ته تاسو په اسانه سره کنټوټ کولای شي او د دې ویډیو نه بعد به تاسو په علم کې ډیره زیاته اضافه شي وي کچه در داساسو سکه سم پوښتنه وی سکه سم سوال وی نو کومنت سیکشن کې زمانو کې او زه به ان شاء الله پوره کوشش کوم چې تاسو ته جواب درکم او بس په لامس پارم